یو وی تو کی او داغینا زان لے شی جوڑ کی یعنی کہ کو شی راخ لیو اگینا معبود جوڑے د اللہ تعالی سره مساوی کی دمر لی وانی دی ام اتخذو ان سلد دو الہاتن معبودین من الارض د مکن اگینا جوڑ کری دی او د اللہ تعالی سره او اللہ تعالی وچ دو چ دغه الہ هم ينشرون اے دغه معبودین س اشیا زند کولیش دو نشر کولیش ان اشیا زند کولیش روح چولیش نا چرت روح چولی شی نچ روح نشی او چولی او چشی نشی زندہ کولی خالق نشی گردلی دنیش نا دنیس نا حس کولی طاقت تا دیو نشتے نو سنگ آلی ہے دی دا پس شنے جورتی او بیا دا طاقت پکی تا ام نشتا نو دا معبود برحق حق ذات چا خالق بی اچھ دو خالق والی خلق پکی نشرات لیم سنگ دو آلی ہے گردی ام اتخذو آلی ہے تم من الارض من شرون یادا ترجمہ دا چی دغا آلی ہے دا زمکنہ چی دو نسلی دی چ اللہ تعالیٰ دا اشیا ہلاکی نو دوی جوندی ساتلی شی دا قیامت چ اللہ تعالیٰ قائمی یا دا خلق چ اللہ تعالیٰ مڑکی دین خلق اللہ تعالیٰ مڑکی نو دو سے تخلیق کولی شی اگا نوی حیات خلاصہ کے داشت بچاو کولی شی داشت دا ہلاکت نو محفوظ کولی شی نو دانش نو چ دمر طاقت نشتے چ اگا کم حیات تے اگا باقی پری دی نو سنگ لائق تا عبادت و گرزے دا ہم جن شرون ترجمہ دو دا مخکنی کڑی دا دویم ترجمہ ہم کڑی دا ہم جن شرون اور اللہ تعالیٰ فرمائی شید اللہ تعالیٰ نما سوا نور آلیہ دی محال نور آلیہ محال ولی لو کان فیہما آلیہتن الا اللہ ولو فسدتا کہ وے پا اسمانوں پا دیزم کی جدوارو کی آلیہ سوا دا اللہ تعالیٰ نا دا اللہ تعالیٰ نما سوا نور دا غیر دا ما سوا بل معبود وے متعدد آلیہ پا اسمان پا دیزم کی کیوئے دا اللہ نما سوا بل کس درجہ خود دو دینو چو دا ختم شو خود ریت سلوخ و بطریقی اللہ سر ختم شو کس درجہ دا آلیہ دو دی نو کچا تویب اسمان از مکی که آلیه هم متعدد یعنی دو وی چی دو نیشتی نو دریه سلوخ پا طریقه لا سر نیشتی بلکی یو ذات پی بس لو کان فی ما الا اللہ و سواد اللہ تعالی لفسدتا اسمان از مکی بفاسی چیو دا نظام با درهم برهن شیو لیکن دیسی خونه دا فساد خونه دیر آغا لطالی باتی المقدم مثل شنو تعدد دا آلیه و نیشتا فسبحان اللہ رب العرش ما یصفون پاکی دا اللہ تعالی را چاگا مالک دا عرش ما یصفون دا آغا بیانون چی دوی کئی چرا اللہ تعالی سر دو شریک گرزائی نا کم بیانون وصف چی دو کئی کم بیان چی اللہ تعالی دا پارا گئی نا اللہ تعالی دا آغی نا پاک تے دو دا اللہ تعالی دا پارا شرکا وی شرکا دا اللہ تعالی او دا اللہ تعالی عظمت دمرا دے لوی شان دمرا دے چی لا یسألو عما یفعلو و یسألون دا اللہ تعالی نا سوال نشی کرے دا آغی چی دو کم فیل کئی اللہ تعالی چی کم فیل کئی خدای پاک چکم فعل کئ کم کار کئ دا غین سو تپوس نشو کوله مالک دین مالک نشو دا تپوس ولی کئ چوالی دا کارو ال کستا سکار خپل مملوک کی تا خپل پیسو سرار کار جی کئ خپل پټی دی ار کار کیو سرار کئ کنجے کی جمعہ جوړی په کمزے کی کند جوړی په کمزے کی س جوړی په کم خپل مملوک سره تشی سر کئ اوس الله تعالی چس کیند الله تعالی نو سوال زګنی شي کیری چې الله تعالی مالک دین مالک خدا خپل مملوک سره لا یسل عظمت شاندار چې دنه تپوس نشی کئ او هم یسالون اور دیدونا با تپوس کی دیشی دیدونا با اللہ تعالیٰ تپوس کی چلے کولی دیدہ کارو ہر کل چی دا اللہ تعالیٰ دا عظمت شان دیسی شا او دا شان عظمت بلچا کی نیشی زکر دا ہر چانا با تپوس کی گی او دا اللہ تعالیٰ دا شان دا عظمت دی دا بلچا عظمت نیشتا نو لائق عباد صرف یا غشا او بلچوک نشا دا مسئلہ دیسی شولا اللہ تعالیٰ پا توحید بنی دلیل قائم کا او تاسویلی شرقائد کے با لمخ لراشی دی تے برہان تے برہان تمانو ہوئی برہان چہ اگا دا مقدمات یقینی و نجول شی اگا تے دو برہان ہوئی اگا دلیل چہ دا مقدمات یقینی و نجول شی اگا تے برہان ہوئی او دا پا توحید دا اللہ تعالیٰ بنی چہ قائم شیر دی تے برہان تمانو ہوئی ذکر چہ دا دا تمانو دا تضاہم بنیاد بنی دا اللہ تعالیٰ توحید ثابت شیر دی او دا آیت چکم دے اگا دا حجت اقناعی دے خوب دی کہ برہان تے اشارہ دا برہان نہ دے برہان تے پکے اشارہ دا مسئلہ باری پی گو پخپل دلیل چی کم دینا دا حجت دغرے برہان تمانو دا خو برہان تمانو دا پکی اشارہ راگا لبی زائد خو پخپل اقنائی حجت دیزا کہ حاصل دلیل خو لکہ دا آیت نمعلومی گی دا لو راضی گرم معنی دا پارا دیتا لو اسی لیلی وی خوا لو راضی کرلی دا انتفاع و سانی دا وجی انتفاع لو نا لو جیتنی لکراغی تا لو امتنائی ہوئی او لو کل راضی لپار دا انتفاع و لول دا وجر انتفاع و ثانی نبیل کل عاکس سراغی دیتا لوی اسی لیاری ہوئی پا خبر پوئی گئی مختصلوانی مویل دا لو کن شخصا مغزی کر کر لی لوی امتناعی دی و لوی اسی لیاری دی بلکل دا پا عاکس پانی چلی گئی لو جیتنی لا اکرام تو کا دا علم امتناعی دی کتا ما تراغلے میں نما بسا عزت کرے لیکن تراغلے نہیں نو چنہی راغلے جو ما سا اکرام نو کنو
دا راضی لپاره د انتفاع او ثانی د وجر انتفاع ولا دا لوی امتناعی ری دا د استلال لپاره نه مستعملی مسله باندې پویږي که اول ملزومی او په انتفاع د ملزوم سره انتفاع د لازم نه راځي دې تلوی امتناعی یو لوی استلالیه دی هغه دغه دی لکه دا آیاتی پیش کړی دی چې هغه راضی لپاره د انتفاع الاول د وجر انتفاع الثانی نه راضی لپاره د انتفاع الاول د وجر انتفاع الثانی نه په خبره پویږي چې اول منتفی دی ولی منتفی دی ځکه چې دویم منتفی دی ځکه دویم خو لازم دی دویم لازم دی او په انتفاع د لازم سره خو انتفاع د ملزوم راځي نو اوس مسله دا ده چې که اسمان او ځمکه کې الهه متعدد وي چې د تعدد کوزه درجه دوه دي کوزه درجه د تعدد دوه دي نو د دې تعدد سره لازم فساد د اسمان او د ځمکې فساد معنا څه چې دا نظام به ټول مختل و دا کې به دا به ګډ وډ دا به الله تعالی چې څنګه انور ته حکم کړی دی هغه شان ګړېږي دی چې څنګه سپوږمۍ ته حکم کړلی هغه شان د دې چال دی او رفتار دی د نور هغه شان رفتار دی او موسمونه بدلی شپه راولي روز راولي شپه غټی روز غټی چې څه طریقې سره الله تعالی دا نظام قائم کړی دی اسمان ته ویلی دی چې ودرېږه هغه ولاړ له نور ته ویلی دی چې ګړېږه هغه جو ګړېږي سپوږمۍ ته ویلی چې دغه شان ګړېږه کله به وړه ښکاره کېږي کله به غټېږي غټېږي دغه شان ته بورسي دا الله تعالی دې نظام ته دغه شان حکم کړلی تفینی دا نظام دغه شان دی او د زمانی زمانی تیرې شي په دې نظام کې خلل نه دی راغلی دغه شان چلیږي ولی که الهه متعدد وي چیرې به دا نظام دسې نه و ځکه چې متعدد خدایان وي مستقل مستقل حاکمان وي صانعان واجبان صانعان قادران علی الکمال وي هر سړی چې پخپله کامل وي نو د هغه خامخا رایې بدلیږي بادشاهان چې کوم دی یو بل سره ډزارې کوي که نه کوي ولې ډزارې کوي ځکه چې هغه خپل ځان مستقل وي ته مستقل دی مستقل ستا ځان رایه ده اگر که په بعض رایو کې موافقت پرای شي لیکن ډېر کله ته به داسې چې ته به ځان له چلیږي دی به ځان له چلیږي نو ډېر کله ته به داسې وي چې یو خدای به هغه وایي چې زه ورځ راولم ابل وایي نه چې نه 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 زه شپه راولم اوس ګورو به تماشه به کوو ته زحم به راشي نو که دواړه راځي نو خو جمع د متضادینو راځي او دا معقلا محاله ده اکه یو راضی بل ناراضی نو هغه چې کوم ناراضی هغه ضعیف شي هغه خدای نشه مسله باندې پیږي تاسو نو یو به کله کله ورځو چتی ابل به شپه چتی یو به چې د اسمان د لاندې کوم چې را خلق پرې ګرځي ځکه دا ډېر خسته دی او دا نور ډېر لرې دی نږدې په کار دی او بل به چې نه اسمان اوچت په کار دی ځمکه کته په کار دی دا ډزارې به خود کنه به وخود ریښتیا وایي لیکن بیا به کوم ځای کې دا مسله جوړېد خدای بنده دغه نظام دی چې څنګه الله قائم کړی دی معلومی کی ذات یو دی دا هغه یو ذات په حکم باندې دی قبل دغه شان ذات وي چې قادر علی الکمال ضرور به دي سوی لکه عادت عرف دی باندې جاری دی چې دوه غټ غټ بادشاہان مستقل مستقل بادشاہان خامخا تزاحم کوي دی او بل سره ولا علی بعضهم علی بعض خامخا علو حاصلی مغه بعض په بعضو باندې عام دا بادشاہان چې یو بل سره جنگیږي پس جنگیږي مسله باندې پوهیږي تاسو یو وایي چې زه څه شی حاصلوم زیاتوم بل وایي چې نه تا نه پرېږدم نو ډزه ډوزه جوړه شي نو که دغه شان وې خامخا به تزاحم را او تزاحم کې راتله دې باندې عادت عرف دې باندې دلیل دی ځکه چې عادتا عرفا دا مسله چې مستقل دو بادشاهان خامخا دې یو بل خبره نه مني که ډېرې خبرې ومني خو په بعضې خبرو کې خامخا دې یو بل سره مزاحمه کوي اچ مزاحمه کولې دا عالم به دغه شان نه و درهم بر لیکن تاریخ و باطل مقدر مصر شه لازم باطل له فساد خو نشته معلومی گید. نو د تعدد د الهو سره فساد لازم دی په عرف په عادت کې ا فساد خو نشته نو تعدد د الهو نشته په انتفاع د لازم سره انتفاع د ملزوم راځي دا خو عرف عادت دی لیکن دا اعتراض باندې سکو کې چې کېدې شي موافقت یې کړي دیوبل سره دیوبل سره دی موافقت کړي او مصلحت یې کړي لکه دی مجاهدینو ته چې کوم نه روس امریکای دواړو مصلحتو کار امته به شروع کړو کې دی چې مصلحت دي کړي نظام دې درهم برهم نه دا احتمال ده د دې وجه نه دوی چې دا حجت حجت اقناعی ده دا په عرف په عادت باندې ممنی دي مسله باندې پیږي او هر یک برهان نه برهان ته اشاره پدې کې راغلی دا خدا به ذات خود په خپل برهان نه دي منشأ د برهان د پاره ده ناغه برهان چې نبی شرقایت بل شانتی راو صلی مولا شریف علی تانوی رحمت الله علیه په آسان الفاظ باندې برهان تمامو بیان کړی ده واغه مخکې په سوره بقره کې وایي چې تاسو سما ویلي ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار وما بث فيهم من دابة لآيات لقوم يعقلون الکی مونږ ته ویلو یو په نفس وجود د واجب باندې دلیل دی چې واجب شته بل په توحید د واجب باندې دلیل دی چې الله تعالی شته واجب الوجود ذات شته ایو دی دوه نه دی ولید ځکه کچرته دوه وی ولا اعوذ بالله نو په دې کې دی یو عجز راتلی شي کني شي راتلی یو پکې تعجز کې دی شي کني شي عجز کې دی په پښتو پوهیږي کنه د شته او د نشته من کې خواسته نشته کنه یو عجز کې دی شي کنه نه دا او د نمن کې خواسته نه کنه جی اوس دا بالکل احتمال دغه حاصل یو عجز کې دی شي کنه
نو کته وی چې او یو عجز کیدی شي یلکه عجز خو خدای نه منغه خو فرض کړی دي قادران صانعان علی الکمال دغه شان یو ذات دی عاجز خو هغه دغه غټ قادر سره مقابله خو نشي کولی دی منه خو ظاهره شول چې دا یو ذات ګوره که یو عجز کیدی شي خو توحید خود به خود ثابت شي اکه ته وی نسع یو نشي عجز کړي یو نشي عجز خجی دواړه اراده یو اراده په خلاف د بل پوری متعلقه کول شي کنه لکه یو الہ دی د اراده د وجود د زیاد وکړه نو بل د هغه په مقابل پوری چې عدم د زیاد دی خپل اراده معلقه کول شي کنه کته وای نه بیا عجز عجز خو خدای نه کته وای چې او کول شي یو خو اراده د وجود د زیاد کړي دا زیاد له وجود ورکړي شپې له وجود ورکوي ورځې له وجود ورکوي سما له وجود ورکوي نجم له وجود ورکوي د وجود د یو شی اراده هغه بل د دې خلاف پورې خپله اراده معلقه کولی شي که نه کته وی نه شي معلقه کولی خو عاجز شه ځکه هغه ممکن دی دا دواړه طرفین ممکن دي په ممکن پورې څوک اراده نه شي معلقه وایي ورته عاجز وي نو قادر خو نه شي کنه هغه کته وی هغه اراده کولی شي لکه دا یو اراده د وجود دی زیاتو کې نه بل عدم اراده کولی شي خجي چې اراده کولی شي اوس مثلا د اراده د وجود د زیاتو کړه هغه اراده د عدم وکړه نو هغه چې اراده د عدم وکړه د هغه په هغه ارادې او د ده پیراوه تحقق د مراد په دواړو باندې راځي په دواړو باندې هغه خپل مراد متحقق کیږي که نه کته وي او متحقق کیږي او د خدای منده لیونی خو نه یي دا خو جمع د ضدینو ده وجود عدم دواړه په ضد کې راتلی شي لکه عقلان محاله ده دا خو د لیونتوب خبره ده چې ته وایي خجي د یو مراد به متخلف کیږي او د کم مراد چې متخلف هغه عاجز شو خوند یې ونهکړه مسئلہ باندې پیږی تاسو دا مسئلہ توحید دا هغه دغه برهان ته مانو حاصلې په اسانو الفاظو او دغه شان جو ټیک دا شر قاعده غي عبارت ډیر ګران دی بیا هلی کې بس بیا لاړ شي خبره پیږی تاسو ما مطلب دا که شان ویل یا څه مسئلہ رضا حدیث کې کوڅو دا د وای چې دا برهان دی ځکه چې تدا اعتراض کوي شاله کدو دی یو بل سره مصالحت کی جو بل سره دی سمجوتاو کی نمنګ دا خبره کو چې دا کار چې شوی دی د مجمعی سمجوتی سره شوی دی دی دو تنو دو بادشاہانو سمجوتا وکړه او دی وجنه دا پیداش د مجمعی سمجوتی سره مارمی کی چې یو نه دی قادر چې یو هر یو نه دی قادر دواړه عجز دی ولی که دواړو سمجوتا نه وکړي بیا کار نه شو کولای اره کی چې سمجوتې وکړه مارمی اګه ته وینې سړیا دا دی یو قسم دوتا باندې کېدل نو موږ چې دابل معطل شو او معطل خو خدای نه وګوره موږ چې د الله عبادت کوو ولی کوو دا الله عبادت کوم که عبادت نه کو نه یری ګوتی نه کنه اوسانه خبره ده که عبادت د الله تعالی ته نه کیو د الله یو والی او نه مانی د الله تعالی ته اته نو یری ګوتی نه کنه جی نو چا معطل له یری ګوتی نه بیا مو ولی به یری ګه معطل شو هغه کار نه کوي د سر نه اسی ناشته دا خو اصله کده د جلسی صدر په شاته د جلسی صدر کو تک ناشي اسی یا لکه د دنه خو بیا څوک یریږي د ولی عبادت کوي د ولی قابل له عبادت شت نو که دواړو سمجو تم مشترک کوي دا کار په اشتراک سره شوی خو دواړه هغه اوس معلومی کی چې یو مستقل نه دی اکه نه هر یوی کولی شي دا بولو ته اسی نه سره جلسی صدر په شان دی یو نیک شی دی ورته نو الکه هغه معطل شي معطل هم خدای نه ځکه چې دا هغه چې کار نه کوي نو دا هغه عبادت ته ولي کوي عبادت خو موږ دی یری دی وږي نه کوي چې دا هغه نه یری نشته ځکه چې هغه معطل لنو به خدا دغه شان خدای خو نه معطل خو خدای نه الکه دا مسله د سمجوتی را خبر خو هغه ذکر ته بجیب کی کړه دا خو سوال نه پیدا کی نو دغه دلیل دا بعینه برهان دی لو کان فیه مالهتن کوي چرته موجود وي په اسمانه په مکه کې الها متعادره چې ادنا درجه دو دي ما سوا د الله نه بل الها وي یعنی د الله سره بل الها چې حتا چې تعدد پکې تراغله لفظتا مکه اسمان مفاسد شي دا نظام به درهم برهم شي دا نظام به خراب شي مسله باندې پیږی تاسو دا نظام به خراب شي فسبحان نظام خو ټیک دی لازم باطل ملزوم شي فسبحان الله رب العرش او الله تعالی عظمت دي سره چې لا يسأل عما يفعل ده الله تعالی نو سوال نکيږي دا خبري چې الله تعالی کوي عظمت داري و هم و څه شي رپسي و هم څنګه نه يسأل د مخلوق نه تپوس کیږي دا عظمت ته دی نشته نو الله تعالی سره شریک جوړ نشو ام اتخذوا من دوني الها دا هغه دعوه ده دا په بل طریقې سره الله تعالی باطل اي دوني سره د ما سوا د الله تعالی الها نور معبودين دا الله تعالی نماسیو نور معبودین دو په خدای سره نسلی دي الکه دو چې د الله تعالی نماسیو ول عاذ بن نور هم لایق ته عبادت شته اول په دې باندې موږ معنا مصطلح وکړو چې موږ نمنو دا د معنی مصطلح معنا دا چې مطالبه د دلیل الله الله تعالی فرمایي چې قل هاتو برهانکم پیش کې دلیل په دې باندې الکه دلیل پیش کې کنه موږ نمنو دا خبره یو دعوه چې سره پیش کې
نو بدعوی بنی دلیل پکاری او مخکې د دلیل نه پاغه بنی من ناراضی چاغه موږ نه منو دا مسله چې الله تعالی سره الها او پسې خاف د عبادت نو شریک نه منو دا مسله دا غمنه مصطلح را قل هاتو برهانکم یو طریقه خو دریو ابطال لا شو او دویمه طریقه بئی تاسو به دلیل پیش کوي ښه دعوه بلا دلیل غیر مسموع است عقلی دلیل عقلی دلیل خو خنیشته په الله تعالی په شرک باندې چې الله تعالی سره بلکې عقلی دلیل خو موږ قائم کړو عقلی دلیل خود بل طرح نہ قائم شیرے چکالے ہوئے دا اللہ تعالیٰ سر پہ عبادت کی دا ذات واجب الوجود اغا دو فرد وے چرتا کو زیادہ درجہ نو لفسرتا عقلی دلیل خو منگا پیش کر دوسرا خو بدی مسئلہ بنی دلیل عقلی نشتا نقلی دلیل بھائی نقلی دلیل خو آگے چاگا آسمانی کتاب کی راغلے او آسمانی کتاب خو منگ سرشتا مخکنی آسمانی کتاب انہیں دیں گے خدا شرک ذکر نشتا پائے کہ خود ابتال شرک ذکر دے حقیقت خود دا دعوت دیو چی دو دا اللہ تعالی رما سوا نور آلیہ نزلی دی پا دو طریقو سر باطلو شیو پا طریقی دی منی مصطلح سر او بل پا پیش کولو دا دلیل نقلی سر پا ابتال شرک پانے مسئلہ بانی پیگی تاسو چی دلیل نقلی منگا پیش کر لے فرمائی حازا ذکر من معی و ذکر من قبلی دا حازا دی قرآن تا اشارہ دا من معی حقا سوک چیز ما سر دی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سره چې در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سره دی یعنی دا هغه اتباع منتخب کړی دا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت الاجابت ته زما دا امت الاجابت دا من مې نو دا قران څه چې زما سره کوم خلق دی او دا رنګي او ذکر من قبلی او هغه کتاب دا هغه خلق چې زمانه مخکې تیر شوی دی نو کم خلق امم ماضیه شاغی کے مشہور اغو کن دی مگر اہل کتاب دی نو دا قرآن دا دممعیہ قرآن دے دا ذکر دممعی یعنی زما دا امت و زما قرآن دے مطلب دا واحدا او ذکر دا من قبلی اغا آسمانی کتاب دا مخکنی خلقو سدی موجودن دا دوار موجود دی آدوار چی موجود دی دغ دی آسمانی کتاب دا مخکنی اگر کاغو محرف کری دی لیکن اغشتا او دا قران چې زما مرګرو سره دی نو دا ذکر د معي او ذکر د من قبلی نه آسمانی کتاب د مخکنی خلقو چې هغه تورات انجیل لی دا دواړه شته مون سره نه هازان موجودان دا موجود دي او دا تاسو لټ پلټ کې کې پدې کې دغه د شرک مسله په کتابه نه د ابطال د شرک مسله ده په کتابه بلکې شرک مسله نشته نو تاسو چې وایي چې امیت تخزو من دونه الها نو یا خو دلیل پی پیش کوي مونږ کې دلیل پیش کوو نقلی دلیل په دې باندې چې دا آسمانی کتاب ده او دې کې نقل لاغله نقل د ابطال د شرک راغله د شرک ذکر پکې نشته بلکې د توحید ذکر دی د ابطال د شرک ذکر دی په کتابه دا غ دلیل نقلی دی په ابطال د شرک باندې ذکر قران شریف ته وایي او دی کہ بخبر مقدر کہ ھذا ذکر دا قران دم معی او ذکر من قبلی سری دا موجود دے او دا زمن پلاس کی دے او چ زمن پلاس کرے موجود دے پدی کہ مضمون دے شرک نشتے بلکہ مضمون کہ دی ابطال شرک دے نو مضمون دے ابطال شرک چھپ کے ترا ہے شرک بانی تاس خود دلیل قائم کرے نہ من کہ دلیل قائم او دری ابطال بانی بلکہ دا نقلی دلیل شاہ دی خبر پوچھے مولانا شفری صاحب دایت دس لگول لے درید پارا خبر مقدر ھذا ذکر هذا مشار له ذکر ممئی گل و ذکر مقلی معطوف ته معطوف له معطوف سره سره با روس بوسره موجود ټکی لگاول لید چې دا قران چې دا چا قران دی د ممئی دی زما د امت یانو دی او ذکر من قبلی اغا کتاب د من قبلی چې هغه تورات انجیل چې هغه مکنی دی يهود نسوا دا سری دا موجود دی اچ موجود دی اپ دی کی د شرک اثبات نشته بلکې دی کې ابطال شرک دی نو نقلی دلیل په ابطال شرک باندې قائم شو نو دامخ کی دلیل چھ قل ہات برہانکم منا شو او دا نقلی دلیل چھ پیتال شرک پارے الکہ خبر پوی او چا دی سویل چھ ہا دا توحید ذکر مم مئی بیان دم مئی دے منگم دا چھ گو باسو چھ اللہ واحد لا شریک لہ دے و ذکر من قبلی او بینا او بیان دا ہا خلق کرے چھ زمن نمخ کی چھری دی یہود نو سارا اگر کا پ واقع کی ملوستی پ شرک لیکن دعوت توحید کی تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ده الله نعبد سواء بيننا وبينكم يهود نصارى اگر کب شرک مبتلا دي لیکن زبردست موحدين جانتا وي داسي پک موحدين وي چ سواء وي دا خو زمون شریک دعوا هاذا دا توحید هاذا دا توحید ذکر من مئی بیان دم مئی دے دا سما او سما د امت بیان دے و ذکر من قبلی دا بیان او دعوه دا چا دا من قبلی دا هغه مکنی امت یان هم دا دعوه دا نو توحید دا خو زمام دعوه دا نقلی دلیل شپ اثبات دا توحید بنی ها دا ذکر یا ها ذا ذکر من معی دا قران
دا دی جامعیت تا قرآن ذکر دا قرآن ذکر من بای دی کی ذکر دے زما دا امت او و ذکر من قبلی او ذکر دے پکی دا مخکنو اممو نو دیس یو جامعی کتاب دے چی جامعی کتاب دے نو دے حق دے پا قبل اولو سرا دا دیس یو جامعی کتاب دے چی زمانگا ذکر دے پکی تا دا ممعی ذکر دے لکا منتا پکی تا ارشادات دی او ذکر د من قبلی دے پکی تا سکتا ہا غو ہم اللہ دا غو دا چرچار تبایی ذکر مونگتا کرے دے چاہ دا نجات ذکر مونگتا کرے دے دا امام مولکا و ذکر اللہ تعالیٰ نہیں کرے دا قرآن شریف کی نو دا ذکر امام مائی و ذکر دا جامعی کتاب دے رٹولو دا پارا نو جامعی کتاب چشا نو حق شا پا قبل اولو سرا خبر پوئی تا ہاں ذکر بل اکثر ہم لائلن من الحق فهم مورزون سرا دا وجود دا دلائلو دو اکثر دیو یقین ام نساتی پا حق پانی چاہ توحید دی فهم مورزون دو اعراض کون کی دا قبل اولو دا حقنا او گرے دا توحید دا اللہ پاک دا یو ناشنا خبر ام ندا دسی نے چدر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پو دین کی دار آلا آچر تا پخوانا دا تیرہ شوی دا یو ناشنا شیم نے ناشنا شی نسرے تعجب کئی دا یو ناشنا شی نسرے استغراب کئی اگر غریب و ناشنا گلی دا ناشنا خبر ندا بلکہ سرا وما ارسلنا من قبل کم رسولین ندی لے گلی مقصان مخی و رسول اللہ نوحی لے منگا غطب دا دی وحک والا چا انہو شان دارے چلا الہ الا نا فعبدون زمان وقالو اتخذ الراح و رحمان ولدا سبحانا دا دو دا شرک و بل صورت دیت یو خدا اللہ تعالی سرا دا اللہ تعالی پا الوحیت کے دا اللہ تعالی پا لائق والد عبادت کے بدو اشیاء شرکون مخ کی دا بحش وز دا دو پا بلی طریقی سرا آگا کفری خبر دا کہ چی دا اللہ تعالی دا پر بچی دی دا یوں دا مشرکانو یو شرک یو خبر آوان اللہ تعالی لکا سنگا چی پا یو خبر بانی یو طریقہ دا شرک پانی ردو کن وز پا بلی طریقہ دا شرک پانی رد گئی وقالو ویدہ کافران اتخذ الرحمن ولدا نسل دی اللہ تعالی بچے دا یہود ہم خبر ہے نسوار ہم خبر ہے مشرکی ہم عرب ہم خبر ہے خدای سبحانہ ناشنا خبر ہے منگوی سبحان اللہ سبحان اللہ عجیب خبر ہے خدای عجیب خبر ہے جنود اللہ تعالیٰ دا پر بچے ثابت ہے سبحانہ پاک تے اللہ تعالیٰ تنزید اللہ تعالیٰ دا پر دا والدنا سبحانہ ہو پاک تے اللہ تعالیٰ دا مجانست نا دار مدار توالد تناسل پا مجانست پانی دے اللہ تعالیٰ پاک تے مجانست نا تچاسر تجانوس تکافو تماسل نشتا نا بچے نشتا بل عباد مکرمون دا دو چی وی چی دا اللہ تعالی بچی دی دنیا دروغ وی دا بلکہ دا خود بندگان دی مملوک بندہ آگا بچے نہیں بچے چی چارائشی آگا پاگا منی آزاد آگا دا ملکیت کی نرازی بل عباد آن دا عمر خبر دا چی مکرمون دی دا معا نددو اشتباہ پا دی کرے چی عباد مکرمون دی دا وجو بچی نو دروغ مو ہے عباد دی خدا عمر خبر بکشتے چی اللہ تعالی پنیز بانی دا دیر عزت مند دی دیر عزت مند دی بل عباد مکرمون لیکن عباد مکرمون دی لیکن دا دی دا عبدیت گور اور دا دا دو دا عبدیت او دا محکومیت دا دو دا ادب دا کیفیت دی چی دا خو عباد مکرمون دی خو دیسی مکرمون دی چی دا دو دا ادب دا کیفیت دی دا دو دا محکومیت دا کیفیت دی دا دو دا عبدیت دا کیفیت دی عبدیت سنگا کیفیت دی لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون پا دی کہ نا مخالفت شتے نہ پکی مسابقت شتا نہ پکی تا مسابقت قولی شتا نہ پکی تا مخالفت فعلی شتا دا اللہ تعالیٰ نا پا حکم کی مخکی گی نا بلکہ 100% دا اللہ تعالیٰ حکم تا منتظر ناس تی مخکی گی نا پا حکم کی بلکہ منتظر دا حکم الہی دی محکومیت خوب پکی دیس اعلیٰ درجہ کے چی مسابقت قولی پکی نشتے لا اسبقونہو مخکی گی نا دا اللہ تعالیٰ نا بالقول پا قول سرا بلکہ منتظر دا حکم دا اللہ تعالیٰ دی یو خبر دا اللہ تعالیٰ نا مخکی دو نکی بلکہ چی سنگ حکم تا اللہ تعالیٰ کی آغا ترقی من عمل لگ وهم بی امری یعملون مخالفت فعلی پکی نشتا نا پکی مسابقت قولی شتا نا پکی مخالفت فعلی شتا محکومیت شان خدا دے او دا عبدیت شان ہم دق دے دو دا دا اللہ تعالیٰ دا حکم کی مخالفت نکی نا مسابقت قولی کی نا مخالفت فعلی کی وری زکا چی دو پوئی گی یعلم عالم دی الدو وی دو پا خیال کی دارا دو عقیدہ دارا چی عالم دی اللہ تعالیٰ ما بین ایدیم و ما خلفهم پا آغا حال بانی چی ردو مخ کری دیو نشاتا دی نو طول حالات اللہ تعالیٰ تا معلوم دی ردیو نکا دو دا اللہ تعالیٰ نا مخالفت حکم کی نا اللہ تعالیٰ بے نسی نا دا آغا یاری دا وجنا دا کر کے ولا یش ادا خود دیو د محکومیت دا دغه مسله شو ولا یشعون دا د ادب مسله دا چې عباد مکرمون دی دا الله تعالی محکوم دی دا الله تعالی بندگان دی او ادب په کومره اندازه کړي ولا یشعون دو سفارش نو کې الا لمن مگر دا هغه چاره بارکه ارتدا چې الله تعالی دا غن راضی شي چې کوم چان الله تعالی راضی شي
او دوته اشاره ملاو شي نو پس هغه د هغه سفارش کې دومره ادب دی د الله تعالی د شان د الله تعالی د دربار دومره ادب کوي چې سو پوری د الله طرف نه رضا دی اوس کسته پاره نبی نو د هغه سفارش هم نه کوي ولا یشفعون سفارش نه کوي دوی چاره پاره الا لمن ارتضى مگر د هغه چاره پاره چې الله تعالی د هغه ناراضي شي خوشاله شي دا غره نو الله تعالی د کافر نه خوشاله کیږي نو ظاهر دی چې موحد پاره د مؤمن خو مطلب چې دو ادب دا دی دو صفه وهم من خشيته مشفقون ادا عبدیت پہ کتنا اندازہ کرے محکومیت دغه دے ادب دغه دے او عبدیت پہ دو چری من خشیتہ بسبب خوف عذابہ من اجل ید بسبب خوف بسبب دے یرید عذاب دے اللہ تعالی سرا چونکہ چدا سبب دے چدا اللہ دے سزا نہ یریگی دغه مشفقون یریدون کرے اللہ تعالی نا ددی وجنا چدو کی خشیت تے نہ دغه خشیت تو وجنا وہم من خشیتہ مشفقون پس سبب د خوف الہی سرا دوسری مشفقون دی یعنی یریدون کی دی حیبت دے پدو بانی پدو کی حیبت دے دا اللہ غروع پدو بانی دے زکر جدو پدو پوئی گی چا اللہ تعالی نسل کی وزات عالیہ دے نوہم دیو من خشیتی پس سبب دی یرید پس سبب د خوف دا عذاب الہی سرا پس سبب د خوف دا عذاب الہی سرا سنکہ چدی کی خوف دوسری مشفقون یریدون کی دی اللہ تعالی نا مسئلہ بانی پوئی گی پدغ لحاظ دا حیبت دا وجہ نا دا د دې د مغلوبیت او د محکومیت بیان شو او لکه څنګه چې دوه مغلوب او محکوم عبدیت ته اوس د الله تعالی خپل حاکمیت بیانوي چې زه حاکم یم دوه محکوم دي زه حاکم یم څنګه و من یقل من دما قبل لپاره تاکید دی و من یقل منهم الا پدی مقربینو کې پدی مقربینو کې هاغه چا چې دا قول وکړي چې انی الہ من دونه چې زه الہ من دونه د الله تعالی نه ما سوا زه مستقل معبود یم پدی مقربینو کې کوي سړی دا وي زه کدا خو مکرمون دي معزز خلق دي لیکن کدو گفتو کو چې زه الہ من دوی نو الله تعالی فرمایي چې فذلک فذغ نجی جهنم من بلاغل سزا د جهنم ورکو دغه قائل هغه ته مونږه سزا د سور کو دغه ته سزا د جهنم ورکو او دغه رنګ خدای پاک وایي کذالک نجی ظالمین کم خلق چې ظالمانی هغه شان ته دغه شان سزا مونږ ورکو او تخصیص دو په کتنی شي الله تعالی خپل حاکمیت بیانې نو حاکم دی الله تعالی دو محکوم دی دا غا د توحید مسله وا او دا اولم ير الذين پرته الله تعالی خپل باید دلائل قدی کوم مضمون د توحید خو باید دلائل د قدرت تفصیل کوي الله تعالی الرحمن الرحیم اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما نازل مخکی وما خلقنا السماء والارض وما بينهما لاعبين الله جل شانه چې زما په توحید باندې دلالت زما د مصنوعات کوي په دغه مصنوعات کې چې الله جل شانه او فرمایل چې زما د قدرت علامی دي زما د توحید علامی دي د هغه جملې لږ تفصیل الله تعالی کوي تفصیل دے دا بعض دلائل دا قدرت دا مصنوعات دا اللہ تعالیٰ پا قدرت دا اللہ تعالیٰ پا علم دا اللہ تعالیٰ پا کمالات و ندال لی دا اللہ تعالیٰ دا قدرت بعضی تفصیل لارے اولم یر حتی چی دین دوم دا اللہ توحید معلوم کی اولم یر اللذین کفرو ندیلے دلے یا ندی معلوم کردی دی کافرانو دی کافرانو تدا خبر ندی معلوم شی بلکہ معلوم دی شی ان السماوات والارض كانتا رتقا اسمنون ازم کدا بندو مخکی بیا دا غین نو صف فتقنا هم منګه کلاو کو رتق بندوالی توي فتق سریوالی توي مخکی چې الله جل شانه اسمنون ازم کی پیدا کړ او انسان نا مخلوقات نو پیدا کړي نو د اسمان نا او بنا راتلی او د ازم کی نه گیاګان نه راوچتی دي دیتا رتق ویل شي اسمان بندو د ورولو د باران زمکه بندوا د دغه کولو د پیدا کولو د غیاغان چې په دې باندې غیاغان نه راځرغونی دي بیا چې کله الله جل شانه په دې کې انسان پیدا ک مخلوقات پیدا ک د مخلوقاتو د رزق رسانی د پاره الله پاک دا دواړه بندونه کولا وکړه اسمان نه بارانونه راکوز کړه او په زمکه کې الله تعالی فتق راوس یعنی هغه سریوای په کې راوس غیاغان یې نظرغون کړ دا د الله تعالی عظیم قدرت ته چې برنا باران راشي او کته پزمکه کې الله جل شانه نباتات راو چت کوي نو دې ته دونه ګوري
چیدین دا اللہ قدرت معلوم کی چرا باران اللہ تعالیٰ برد کم زین راو کس دی او دغ باران پزمک کی راہ اوارے دا زمکین اللہ تعالیٰ ناشنشن گیا گن داشنی گیا گانی دا کم زین راو دا اللہ جل شانو قدرت دی چی دا ذریعو گرزی دا غشنشنی گیا گانو دا پارت وجعلنا من الماء كل شيء حي د بارانا چې د اسمان نراوريږي د سینر چې را ذریعہ د غیاګانو د دزمه کې دره تخت فتق د پاره ده نو دا را تخت فتق په اسمانونو کې چې نو را تخت ختم شو فتق را وس یعنی د اسمان چې وبراوري دي نو دزمه کې کې نه غیاګان غیاګانو پورې خبره یوازې مقصوره نه ده لکه د اسمان په دې بارانه باندې د ځمکې ګیاګانې اوچتې د غرنګې وجعلنا من الماء كل شيء حي تاسو ویلې دي یو جعل بسیط یو جعل مؤلف دی جعل بسیط په معنی د خلق سره راځي او جعل مؤلف په معنی د تصویر سره راځي هغه یو مفول ته متعدی کی جعل الظلمات والنور او بل دو مفول ته متعدی کی دا جعل کدل کې په معنی د خلق سره شي وجعلنا من الماء وخلقنا من الماء امنگ دوبون پیدا کری دی کل شیئن حیین دا حیین مجرور دی شیئ دا پار صفت دی ہر زندہ شی جاندار شی نو دا دی آیت ترجمہ بیم اقشان شی چی واللہ خلق کل دابت من ما پشان دی نو مراد با دماؤنا نطفشی پیدا کری دی اللہ پاکوی مہر شیئ جاندار دماؤنا یعنی من نطفت ابیه دا اخپل نطفی دا پلانا زکر نطفو مبودی و قسم لہ دا ہر شے یعنی ہر شے جاندار شے لیکن چھ دو بو سرے تعلق دا کلیہ و کلیہ دا عرف پہ اعتبار سرشی کنی دیر اشیاری چاہ اللہ تعالیٰ دا نطفین ندی پیدا کری نو دا چکم مشاہد خبر دا دی کی و خبرو دا مشاہد عالم واللہ خلق کل دا بطن کی چھ کلو دا استقراق عرفی دا پار دا حقیقی استقراق ندی اسی بدا ہوئے کنی شیطان دا اور نہ پیدا رہی خود آدم علیہ الصلوۃ والسلام دا خوری نہ پیدا رہی دیر اشاری دا خوری نہ پیدا کی لیکن دا اکثر یہ خبر بشی کلیہ نہ دا او دغشان پا کلام دا عرب کی دغشان امور کی کلیہ مستعملی گی دا اور پا لحاظ سرت و اوتیت لہو من کل شے ہر شے طور کڑا شے و بلقیستن گری خونا و مسئلہ بائیں پی گیتا سو خزاوت اس مسئلہ دا چی دغ استغراق عرشو تیویلے کی او کجال پا معنی دا تصویر سرشی نو دا من الماء مفولی ثانی دے کل شیئن حیین دا مفولی اول لے نو وجعلنا کل شیئن حیین من الماء منگر زول دے ہر شیئ جاندار دو بونا دا تصویر منگر کڑے دے سو مطلب دا اشیاو بقا او دا غرنگی دا اشیاو حدوث نخواہ چو حدوث انوی او کخواہ بقا انوی یا بالواسطہ یا بلاواسطہ د دیو تصویر دا هر شی حی هغه موږ ګرځول دي دا غي حدوث او دا غي بقا موږ په وبو باندې مرتبه کړی دا سو خو واقعي کې دا وبو سره تعلق ته چوب نه غنی له کمایان شو دي شه حیوانات چې کوم ای حیوانات او کنه دا نباتات وی دام جاندار دي بږي کوم قسم جان دي ترکه چې دا وڅینه بیا ته الله تعالی موت وای چې دا زما کومل شو د دیو یو قسم حیات دي نو دا غیاګان خو ظاهر دي چې دوی سره متعلق تر دي حدوث هم بقا هم دا غرنګ دي انسان بقا چې کوم نه د هغې حدوث اگر چې د نطفې نه دي یا د ډیرو اشیاء حدوث ته دغه نه بيد خاري نه بي لیکن بقا یې په دغه باندې ده بقا یې موقوفه ده په وبو باندې چوب نه وي نو هر شی به خراب شي نو لیکن بیا هم دا مولانا اشرف علی سی رحمت الله علیه وی چی بازی یو نیم شی دی سی وی چا غو بوتا بالکل نہیں محتاجا لیکن وی النادر کالمعدوم وللاکثر حکم الکل پہ اعتبار سر کلیہ مستعمل شی وللاکثر حکم الکل عام مشاہد عالم چی منگا اینو دا مشاہد عالم بطول دا رمدار دا حدوث یا دا بقا پلی حاصر پوبو بانی دے واس کدیسی اشیاء دی فرشتی دی اخبر آسمان کی انگی خنینو آگا شیطانان منگا نینو آگر کدور نو پیدا دی نور دیر اشیاء بھی چاہو بوتا بنی محتاج ہے لیکن دا کم مشاہد عالم چمنگا گورو اکثر ولل اکثر حکم الکل پا بنیاد بنی کلیا مستعمل شویدہ نو تو گورا چا اللہ جل شانہو دا دیو دا حیات حدوثاً یا بقاءاً دا مربوط کردے دے دو بوسر وجعلنا من الماء کل شئین حی
افلا یؤمنون اللہ تعالی فرمائے چھے دو یقین نساتی پا دیباج ایمان نراؤڑی چھے دا اللہ تعالی قدرت خبری واؤڑی ابیا ہم ایمان نراؤڑی او دا اللہ تعالی دا قدرت دا سرے وجعلنا فی الارض رواسی ان تمید بهم پس مکہ کی منگا غرون پیدا کردی دی وجعلنا فی الارض رواسی پیدا کردی دی منگا پس مکہ کی غرون چھے دا دمیخونو پا درجہ کی دی پا دیز مکہ بانی اللہ تعالی اول نظم کا پا دیز کیفی سر پیدا کرا چھے دی احتباس تا ہوا دا وجی ندارا قیدر علا قیدر دا پس مکہ دا زمکہ چھے کما دا دا خروب مسکون دا دریاب نو چھتا شیر دا دلان دیتینا قرم آئیہ دا نو دا چھے کما دا چھر و چھتا شیر نو دیسی اثر پیدا کرا چھے آغا ہوا چھے پکی دن ندا ناغیر دیز مکہ علا قول علا قول ہر شیر چھے اس ہم دا غشانی چھے دا نو دا پا دیسی کی فسر اللہ تعالیٰ پیدا کرد نو بیا اللہ جل شانوہو غرون پایبانی مقرر کرد نو غرون نیدیسی شولے کمی خونا نو دای مضبوط کرد ان تمید بیهی منی اللہ تمید بیهی دلی کلا مقدر دے لا کلا کلا یوی و مراد نی کلا کلا نی و مراد بی یبین اللہ لکم ان تدلو یعنی اللہ تدلو ان تمید بیهی منی اللہ تمید بیهی ام گرزولات و جعلنا پیدا کردی دمانگا پا دیز مکا کی رواسیا غرون ان تمید بهم چنڑکی دزمک پدیوبانی یا کراہت ان تمید بهم دا خبره تخنخ کرے چې دزمک پدیوبانی رقی ساتو ساتي بمنګ درز درز بابا دی بم څنګه کوله چراړه خیراړه خیرت او بل الله د قدرت نشانی داری و جعلنا فیها فجاجا سبلا پیدا کړی دی موږ پدیزمک کې لاری واسع کوشاده کوشاده لاری فجاج الفج الطریق الواسع فج اغا غټی لاری ته وي اصبل سبیل لار نو غٹی غٹی لاری من پیدا کری دی دا صد پار لعلهم یحتدون دا دید پار چرا مخلوق زما خپل منزل مقصود تو رسی دو ہدایت بیامونی یعنی او رسی دو منزل مقصود خپل تا دا اللہ شان دے از مکہ پدیسی نحج بانی اللہ تعالی پیدا کری دا چی سرے دی یوزی نبل جی تزین و تلیش لار پکی مندیش وز قداس یوزو بردس غرون بولن بولن اچولے وے چاہی کی اس صورت دی یوزی نبل جی تمنگ نمندلے نو بیا به موږ د ډېرو مقاصد نه محروم شو خلک تجارت لپاره د یو ملک نه بل ملک ته ځي د بل نه بل دې ته ځي نه په لارې باندې داسې حایل نشته داسې زبردست حایل نشته چې دی پکې ته لار نه مومي غرونه الله تعالی اگر که ګرځولي دي لیکن داسې غرونه نه دي ګرځولي چاهی کې سړی لار نه شي معلومولی الله اوریدې پې نه شي دا عام خلک په یو لارې باندې ځي ځي د هغې نه غټ لوی سړک جوړ شي لیکن جس طریقے سے اللہ تعالیٰ دا ازمکہ نہ دا گردولے چھے دت لو رات لو سلوک پکی نہ جوڑی گی تجویز نہ جوڑی گی دا سی نہ دا اور اللہ تعالیٰ پتہ قادر باز غرون تاسو بنیل دلی دا سی دی چھے بلکل صفا دا غدر صابون چکی بلکل اسے پتلے نشی نو کٹول ازمکہ دا سی طریقے سے اللہ تعالیٰ جوڑا کڑے وے چھے دیوی علاقین والا علاقی تمہنگ نشیت لے اغفل مقاصد ممہنگ نشو پورا کولی لعلہم یحتدون دا اللہ تعالیٰ دا قدرت نشانی پس مکہ کے خدا کا سرگان دیریت او اسمان ته وګوره وجعلنا السماء سقفا محفوظا ګرځولې موږ اسمان لا چت محفوظا محفوظ ضرر تاویدو یاد رسائی د شیطانانو نه الله پاک اسمان ستنی نه دی ویری بغیر عمد ترونه دا الله تعالی جوړ کړی دی او علی مر الدهور ډیر زمانه تیر شوی ده او د هغې وجې نه په دې کې څه سستي نه راځي حالانکه چې رچتونه که پنځه شپږ کاله وشي تې مرمت نه کوي پاک ساتې راتی وي اچھا کلو نہ پتیر سل کال ہے کہ نہ پنزو سو کال کے ایسی مٹی آبادی خراب بھی گی لیکن اللہ تعالیٰ پتہ لگے کہ سمی سال ہے لگا اللہ پر ابدی اسمان بانی بید استن ہونا چاہتی ادھر اور لے اور علامر دہور پائے کہ سن منا شکم نراضی چاوت پکی تو ہم نراضی حل ترا من فطور اللہ فرمائے چاہتا سو پکی سا شکی نے اور سری والے پکی تائی نے اس نم نراضی دا اللہ جل شانہ اسمان کی جس نور اللہ تعالیٰ نشانی دی تو قدرت پہ اسمانوں کی اگر کہ اللہ جل شانہ سپوگمے مقرر کرے دا نور مقرر کرے دے نور گن شے ستوری پک مقرر کرے دے خدای پاک دے دا قدرت نشانی دی وہم دا کفار دا منکرین عن آیاتها دا آیاتونو دا نشانو دا اسمان نا یہ چکم دا اللہ تعالی دا قدرت نشانی دی پا اسمان کے نا دا غین دو سدی دا خلق دا منکرین دا غی چکم دن دا اللہ تعالی دا قدرت نشانی دی دو دہا غین اعراض کو ان کی دی لین اگر کی تدبر نہ کہ چوگو ری اسمان تجرد اللہ جل شانہ یا عظیم بنا دا اور تو گو رسنگ پا عظیم قدرت سے اللہ تعالیٰ ممی کرے دا اسمان او اللہ آغا ذات وہو اللہ جی خلق اللہ علیہ والنہار شپی پیدا کرلے دا آرام ساسو دا پار والنہار وزی پیدا کرلے ساسو دا کسب دا اکتساب دا پار
وشم سوال قمر نور پیدا کړل سوګمې درنا کول در کول د پاره او د غرنګ د حساب د پاره چې موږ خپل تاریخونه برابرو ويسالونک عن الاهله قل هي مواقيت للناس زمون د پاره د اوقات د شناخت ذریعہ ده مسئلہ باندې پیږی تاسو الک رمضان راغی رمضان م څنګه راشي الک غټ اختر راغی الک څنګه براشي غټ اختر چې میاش کمیږي زیاتیږي نه دو کال می تیر شیری دری کال شیوی دی الک پلان کی کال لدا کلو نه پسی حساب باندې کیږي دا د نور حرکت ته دغه رنګ دی میاش دا حساب دا نری نری حساب قمر باندې دو کوي او غټ حساب د نور باندې کوي سنوی حساب نور باندې کوي او دغه میاش ته حساب چې کم نه په قمر باندې کوي دا اللہ جل شانہ زمنگ فیدی دے پارا گردولی معاملات پاگی بنی کو عبادات پاگی بنی مرتب دی نو اللہ غزات تے چشپائی پیدا کردی دا ساسو دا آرام دا پارا نوری پیدا کردی روزی پیدا کردی ساسو دا معاش تے کسب دا پارا نوری پیدا کردی سپنگمائی پیدا کردی درانا در کولو دا پارا او دا گرنگی زمنگ پدی بنی فصلون پخی گی فصلون کی خندون آرنگون پدی نور سپنگمائی سر بدلی گی او دا سی رفتار تا اللہ تعالی مقرر کرے جے کلن ہر یو دا شمس تا قبر نفی فلکن پاک پلا دائرہ کی اسبحون لامبو وحی یعنی رفتار کرے دا دی سی رفتار کرے لکا دا سی نرم سید رفتار کرے تیز رفتار کرے لکا سی پا دریاب کی لامبو وحی لامبو چسرے وحی گھو غرم خیلن نرازی کنا آغا نرم رفتاری او تیز رفتاری دق کرنگی دیجیم دق شان نر رفتار دیں او جی دشکاری خنوی نور کنا گئی جیم دق شان چی سنگی اللہ مقرر کردے لکا سڑے پوبو کلامبو چی وی دق شان کئی او دا ہر یو فلک اصل کی گول شیط ہوئی او دا دی دا مدار دا حرکت گول لے دا گول رفتار کئی دا دی وجن دی تکنی دی سنی نچی اسمان گول لے دا دی دا حرکت دا مدار دا حرکت گول لے فلکت المغزل آغا دا زنانا آغا دا غدا ریشل آغا دا غدا ہوئی اثر خیط ہوئی آغا مدور ہے مسئلہ بانے نو فلک ہر آغا شیط ویلے کی گی چا آغا دائری شکل بانی وی گولی نو دا پا اخپل فلک کی فلک دائرہ دا حرکت آغا مدار دا حرکت آغا مدار دا حرکت سدے مدار دا حرکت پا فضا کی دا سزیرے کن پا آسمان پا سخن دا سما کی سشیرے کہ اسمان کے دن نہ دے کہ اسمان سر نہیں دے رہے کہ کس دے دا اسمان نہ خوچ سر ہے خوچ کم مدار حرکت دے شیرت دھاغین ساکت تے چکم یو دے ما سائنسدانان پکی تلی گئے سو کیو زی ویسو کی بلی شیرت تے کم شنی چی سکو دی کہ آگے طول عمر عقلہ پکی ٹکاری ہوئی او دا دنیا دروغ ہوئی پکی مسئلہ بانی پوئی چی کم شیرت بیانو کی آگا جو رشتی نہیں اچھا شیرت سکو دی کن آگے کی بیا سائنسدانان لی گئے سو کیا خبر ہے کہ سوک بلے کی آگے بانے سر نخلاصی گی دے چا کل ہر یود شمس نہ قمر نہ فی فلکن پاک پل مدار کی یسبحون حرکت کی نگر ددیز پوری دا اللہ پاک اسمان و نظم کی داخل دا قدرت نشانی دا پارا بیان کر دا دم ذات قادرہ دے دا قدرت دبل چا نشتا نو لائق تا عبادت بل سکن دے چراٹول اشیاء اللہ تعالیٰ پیدا کر قادر دا قدرت کاملہ سرات او زمون دا راحت دا پارا او زمون دا فوائد دا پارا دا اشیاء پیدا کرو نو معبود برحق هم اغزادی چگا نفرسان معبود برحق اغزاد وی چگا کمال قدرت والا وی معبود برحق اغزادی چگا خالق وی نو دا دا اللہ تعالی صفتنو دی نو عبادت صرف دا اللہ تعالی دا پارا لائق شا مخ کی دا ابتدانا تشنے پا رسالت پانے پا انکار دا رسالت پانے وی اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة موردون دار دی قریب دلی مخکنی زی پوری دا توحید دا مضمون چی شروع شد دی زی پوری تشنی و پینکار بانی دا رسالت آغا تشنی پینکار دا رسالت بانی بیاغا مضمون تعود دی دو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا رسالت نا انکار کولو او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت دا ختمی دو دا پارت خوشحالی بے کولی دو وای چې نتربسو به ریب المنون منګ دتا د مغد حوادثو انتظار کو نتربسو به ریب المنون چې دی اوس مړ شي چې مړ شه نو ختم به شي خبره نو په دې کې دوه خبرې وي انتظار رسول الله سلام تا د موت چې دی باندې دوه خوشاله ده نو په دې کې یادا مطلب دی رده چې تاسو څه خیال لې چې دا وفات د پیغمبر د پیغمبرۍ سره منافی دی پیغمبر بدی ته وي چې همیشه به موجود وي او چې کله دی وفات کیږي نو تاسو ډومبکی ووایه پورته کیږي لګه چې ډېر خوند یو که ډېر خوند یو کله کولې ځکه دې څنګه دعوت نبوت کوي هلکه تاسو سره دا مرګ منافی د نبوت سره وایه په دې غرض باندې خوشحالي کوئ که نن سې نه هسې د مخالفت ته وجې نه تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په موت باندې خوشحالي کوئ
یاد مخالفت توجنا چر دون مخالف ہے ا مخالف چمل شی سڑے پہ خوشحال شی او کنا داموت منافد نبوت سر گرزو اعلی کل تقدیر انساس را خوشحالی غلط ولی وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد دے بشر دے ادیو بشر د پارا منگ نے مجوز کر دے وما جعلنا تجویز نہ کڑے منگا پ دنیا کے لیے بشرین دیو بشر د پارا من قبلك مخسنا الخلد دامش گیری دہمش گری تجویز مند شار پارا دے کڑے چ بدی دنیا کے بہاب شی پدی دنیا کے مسئلہ بہن پی کی تا سو چھا ہمیشہ وے پدی یہ با یو ف یو وقت و بدمان وفات راج حضرت خضر علیہ السلام بندیر بندی اخر وفات کی حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں کی دیکھو لیکن دا کزی کی وفات کی دا چار پردہ تجویز نہ دے شوے چھ آگا دے پا دنیا کے ہمیشہ پاتش پا دنیا کے دے ہمیشہ کا فرشتی دی کا انبیاء علی مسلح پا دو ٹولو بانے بیو ظلا یک بار کی موت راضی و فنا بکر راضی دا سی چری نے دی تجویز دا ہمیشگری اللہ تعالیٰ استان مخ کے دی و بشر دا پارا فرشتی غزان لدی او من بم فنا راضی کلو شین حالکون خود اللہ کو فرشتو ذکر نہیں بشر ذکر دے چنہ دے منگا مجوز کرے دے نینے گرزا والے منگا لے یو بشر دا پارا من قبل کا مخیصان الخل دا ہمیش وہ سار کلا چتا ہم یو بشر اور یو بشر دا پارا منگا تجویز دا ہمیش والی ندے کرے نو افا امیت تکتا مرشی فہم خالدون دو بیا ہمیشی سڑے چرے یو سڑی پا موت پانی خوشحالی کی خمالمی کی پدمانی پا موت بعد نو بو دو منی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مشرکین وانا یہود نصارا حضرت عیسی علیہ السلام حضرت موسی علیہ السلام مانا نو دا ہو سشو پاگو بانی خو اللہ تعالی موت راو سرے ای مو موت ل مجوز کڑے تجوید ل ددی کڑے چ ہمیشہ بنے نو دا دوان صورت نے دی چ رسول علیہ السلام پہ موت پانی کو دو خوشالیاں مناوی اسی بی فیدی بی فیدی بی فیدی مسئلہ بانی پی کی تاسو دا نہ موافقت دا مخالفت پہ کی دنو بو سرشتہ او نہ ددو تو خوشحالی چھ ذریعہ دا عزیزان لگی گیا جی وما جالنا لے افا ام کل نفس او ستا خبرہ ددیو خبرہ سکائی دا موت نہ پتا پوری مختص نہ پدیو پوری مختص دا پٹول رازی نہ بشر پری دا بلکہ کل نفس ذائقت الموت ہر نفس جاندار روح والا اگر سکون کے داغا روح پہ داغا نو مفارق کی گی موت عبارت نو مفارقات روح نہ دے نو کل نفس ہر نفس جاندار اگر کم نفس حی چرے دا حیات پہ یوزل ختمی کی دا خود دیو پر ٹول دے دواب دیا چسے دیا اشیاء پہ دنیا کی حیات والا جاندار والا گر شے دی دا بشر نما سوات نو ہر نفس ذائقت الموت دے سکون کے دا مرگ دے نو دا مرگ دا منافی نہ نبوت سر دے انا کدوی پدی بنیاد بانی خوشحالی کے چے رسول اللہ علیہ وسلم نے مخالف تھی اب مخالف بانی سے خوشحالی گن دا خوشحالی نہ دا پکار زکا دا شی پدی ان را روان دے بلکہ پعام و خلق را روان دے دین خوص اخلاصی گن بلکہ دا زندگانی دا مستعار زندگانی چے اللہ چے ما دو تور کردی دا دی مستعار زندگانی مقصد سرے دا چند روز زندگانی دا دی مقصد سرے دا مر خو بہر تقدیر رازی سوک پاتے نہ دے خدا سروز عیش عشرت چا اللہ تعالیٰ او زمانہ منگتا دا زندگانی رکڑ لہ مقصد دے کسر ہے مقصد دا ہے وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَا فِتْنَا دا نَبْلُوكُمْ دو پر مفہول مطلق من غیر لفظی ہی دے منگ ازمائش کو پدوبانے پر شر او پر خیر سرا کل شر راولو تکلیف نو دو صبر پی ازمائیو کل خیر راولو دو شکر پی ازمائیو دغرنگی قحط راولو فراخی راولو اللہ تعالیٰ ہوئی چھ دیدیو اعمال گو رو مار اللہ تعالیٰ تا معلوم دی خوشی سرگندی چھ دا اللہ تعالیٰ امتحان دیس امتحان دیس لگتا بندگانو دی امتحان پشانتے منگتا خود چا قابلیت نی معلوم امتحان دا دید پارا کو منگا چھ دا چا قابلیت را تا معلوم شی نا اللہ تعالیٰ تا ہر تا معلوم دی خلق تا اخکارا کئی چھ اگورا دا سمر قابل سرے دے پدے کی سمر حمد دے او دا سمر بے ہمت رے سمر بے کار دے ٹولو خ نہ کبیا سزا جزا ور کئی نہ چا پوا ہم کے ترجیب الا مرجح یا ظلم پر خیال کے چانہ راضی واقعا کہ دی مستحق تدیر چ اللہ تعالی دے سر ادا کارو کی انعام تور کی لوی مرتبہ تور کی زک چ دے تو گور پر صبر کی سمر کامیاب شیر و نبلوکم من ازمائش کی پدی بنے دا چن روز زندگانی چرے دا مستعار زندگاری ددی مقصد اللہ تعالی و ادارے چ من ازمائش کو پتا ونی پتا زبانی بشری والخیر
شر خیر دا راولو منگا دغا محض عارضی زندگانی صرف د دې د پاره دا مطلب دا چې موږ ساسو اعمال معلوم کو چې ښه کوئ که بد کوئ، ښه کوئ که بد کوئ، صبر کوئ که شکر، په دې سره و الینا ترجعون ضرور به ضرور به دا مستعار زندگانی ختمیږي، بیا به ما ته واپس کیږي. و الینا ترجعون ساسو رجوع به موږ ته یي خامخا بهیي او دا مستعار زندگانی به ختمه کیږي، خو صرف ستاسو د اعمالو د معلوم والي د پاره دا خبره مو مقرر کړې ده. وہ سر کل چما ترازی زما طرف ته رجوع کوي، نو الله تعالی به زمونږ اعمال ته پوس کی زکه چې مونږ باندې دا ازمایش ته، نو پکار دا دا چې سړی دې دا زندگانی د دنیا دا غنیمت شمار کی او دا خپل په دولت ایمان او طاعت سره دې ځان لګټه حاصل کی، د ایمان دولت او د طاعت دولت دې حاصل کی ځان لدی ګټه وکي. الٹا چې سړی دې په خساره کې واقع شي، الٹا چسے پہ خسارہ کے واقع شی دا ڈیرا غٹ عجیبہ خبر دا. اللہ تعالیٰ دا دید پر دا زندگانی را کری دا چتا زبانی دا خیر دا شر ازمائشو کی، یعنی دا اعمال صالحو دا اعمال فاسدو دا گرنگی دا صبر و دا غد شکر ازمائش تپانیو کی، اخلاق مو ٹک شی ٹک تک ٹک ندی، اعمال مو ٹک تک ٹک ندی، او واپس ما ترازیں زبتا سو نباز پرس کوم. نو زندگانی د دنیا غنیمت شمارل پکار دی د گٹ ایمان او د گٹ د طاعت تپارا، نو الٹے انکار کول او جی بخبر دا انکار کول ناشنا خبر دا مسئلہ بانی پی کی تاسو. او دی منکرین حال لارے و اذا راک الذین کفروا ان یتخذونک الا هزوا، انکار خوم دا تعجب انکار دے دا وقت دا انکار کولو خون دے دا خود ایمان دا گٹولو دا عمال صالحہ دے، الٹا دو انکار کئی او بیاد انکار تے گورم ناشنا انکار دے سوئی. و اذا راک الذین کفروا، اے پیغمبر چوین تالر دا کافران، این یتخذونک الا هزوا، نن سی تالر مگر پا مسخرو پٹو خسرا سنگوئی، احاز اللذی اسم اشارہ دا قریب دا پارا کل دا تحقیر دا پارا مستعملی، دا اسم اشارہ دا قریب دا تحقیر دا پارا مستعمل، کیونکہ اسم اشارہ دا بعید دا تعظیم دا پارا مستعملی کی ذالک الکتاب ہو، نو کل اسم اشارہ دا قریب آغا قرب مکانی مسافتی نہیں مراد، خو قرب روبیت نمراد ہے، دا دو دا تحقیر دا پارا چھا دا سڑے دے یذکر آلہتکم چی بیانی یادی معبودین سا ساسو پا بدائی سرا دا غی قباحت بیانی آسوی دا دے چی کلوی دا سرے کلوی دا سرے کلوی دوزان نمچان نشلی رکورے کلی سوی دا دا یاو دے دار دو مسخرہ دا رسول اللہ علیہ وسلم پسی دو مسخرہ کے چی احاز اللہ زی اے دا شخص تی یذکر آلہتکم چی یادی بتان ساسو پا بدائی او پا قباحت او پا عجزی سرا چی دا خو اس سال نشکولے دا خو د کرکنی په سره په کنه نه پوهیږي دا معبودین دي دا سره دي چې تاسو را معبودین په دې سره یادې الله جل شانه د دود مسخره رد کوي چې وهم بذکر الرحمن هم کافرون. مسخره په ځان پورې په کار ده د دود دا کار د مسخره قابل نه ده، پیغمبر علیه السلام کار د مسخره دا غو ذکر د مسخره قابل نه ده، واقعا د معبودین څه نشي کولای، او خدای الله مخلوق ته دې ځان نه جوړ کړي، بیا کښ په شته شروع کړي د دود دا فعل قازک وهم دیو بذکر الرحمن په ذکر د الله سره په توحید سره چې موږ د رحمان ذکر کوو په توحید سره چې الله یو دی د الله قدرت بیانو د الله پاکی بیانو، نو دیو د الله تعالی په یاداش سره د الله په ذکر سره دو کفر کون کی دی، او الله لایق ده هغه ذکر دی، الله لایق ته توحید دی یوالی لایق دی، نو دا استهزاء دو پوری پکار ده دا لیونی دو دی چې دو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پوری تحقیق کوي استهزاء کوي نہ د استحزا قابل دو دی دا مسئلہ دی سیرت چې اللہ تعالیٰ ذکر چې کلا دو کو نہ دو بو پوری استحزا کول هغه باندې بے کفر کو دا اللہ تعالیٰ ذکر سره چې توحید دا مسئلہ خود سے شولا دو دی استحزا لائق دی یو پیغمبر علیہ السلام دو ته وی چې سړو و منای د خدای یو والی و منای کنی دا اللہ عذاب در تراش اگا شانی ورود خو بل آیت شانی ورود دے پیغمبر علیہ السلام کو ہی صفات اوزل اخو او آواز او چلو و اید آیت نازل شد چھو انزر عشیرت کلقربین پیغمبر اخبر کن بچ اگا رشتہ داران نجدی جس آگا دا خدای دا سزا نا اجارا جہنم نا اجارا پیغمبر علیہ السلام کو ہی صفات او اچھا اکڑیا صباحا خلق را جمع شو اگا خطرناک آواز او چلو چراغ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو چې تاسو زویم چې دې غرب دې لمن سره دغه دشمن روان دی په تاسو باندې حمله کوي
اتاسو داغیر پر تہیہو گئے نخلاسی نظم ما با امن ہے اگوی چھ منگ خوبتا بنی ما جربنا کال ما جربنا علیک کزے منگ خوبتا دروغ تجربہ چھتا نا دکڑی چھتا وی داغ دے دشمن داغ لے جوا خیال جوئی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائے چھ داغ شاندہ چھ ما رشتیا گنائی نظرت ایم چھ انی نظیر لکم بین ادین عذاب شدید دا خدای عذاب دا باین ناروان دے آخو دا دشمن نزیادتی حلاکی مو سرون نمو کٹ کئی دلا زری زری کئی مو پس ورد تا کفر کئی که کافران شوئیں ندیش چلو کئی چی توحید قبول کئی دو دا سوی شو کانا چی لکا وحشان خرچ تختی چا تعجبو که چاو تصوی چاو سغلی شو آو دا غطر چی واری سخت آو دشمن در رسول اللہ السلام وی تبن لکا لحاظا جماعتنا سائر اليوم تا دیر پارا منگا ٹول روزی راجہ مکلو چھو منگ تدا خبری رسول اللہ علیہ وسلم بدیو تا دو عید بیان کاؤ دا خو آغا وقت واقعا دی کفارو با کلا مسخری کولی تا وی اے آغا عذاب چی توی آغا کم دے آغا عذاب دراؤں لکن اگی پس صورت انکار عنی توحید کی پس صورت انکار عنی رسالت کی آغا عذاب چی توی آغا کم یو دے آغا عذاب جی سکو دے اگر صاحب راؤنا کنا صرف مسخرہ بے کو اللہ پا دے سزا پول دا دی آیت کو تی اشارہ دا وَيَقُولُونَ مَتَا هَذَا الْوَعْدُ دا منکرین شان خدا دے دا منکرین شان خو آگر چتا پر استہزا کے استہزا قابل حدودی لیکن پا دی انکار بانے کتو تا دا اللہ دا عذاب دا غور کی دمکی ور کی نبیا پا غا دمکی پوری استہزا کی اوئی مَتَا هَذَا الْوَعْدُ آغا وعدد عذاب بکلوی کتا سرشتی نیئے ان کن تم صادقین نمتاز الباب دغ بکلوا کہ کی عذاب بکل را دی او بھیا عذاب بکل نہ دی دا مسخری کی دا تلوار سر غواڑی اللہ تعالی فرمائیں اول لدی اغا خصلت بیانے چھ انسان کہ اللہ تعالی عجیبا خوی خے دے فطری خوی دے او دا چھ دے ہر کار کی تلوار کینو ہر کار کی تلوار کینو او دا فطری خوی دی گویا گویا لکه چه دید تلواری نجو پیدا شوی دا گویا لکه چه مبدا نو دا خلق الانسان من عجل انسان دا تلواری نه پیدا دی یعنی دا خوی دا تلواری و دا جلتی که ولو دا پا دکی دا سره چه فطری خوی دی اگویا دکی دمر زیادت گویا لکه دید دین چه پیدایی لکه دمر تلوار کوی سنگا خلق الانسان من عجل سنگا چه وی قولون مدد خلق الانسان من عجل ترجمه رو بیا چال انسان دا عجل نہ پیدا شیرے دا تلواری نہ پیدا شیرے دا تلوار کول پا یوکار کے دا پا دی انسان کی وہ فطری خوی دے پا مخوی اسوی اگر تلوار سنگ کئی دیسی کئی چیو متا حاض اللہ عزیم کند راونا کن اگر عذاب دی سکم اللہ تعالیٰ فرمائی سعوریکم آیاتی فلا تستعجلون او بخیو زرد چی منگ با او خیو تاستا آیاتی آیاتون اقبل تلوار مکوی خوا تلوار مکوی آیاتون سو آیاتونا دا قهر خپل شغا سزاگانی دی زرد چی منگ بتاستو خی دا اللہ تعالی دا طرفنا عذاب پس صورت تے انکار کی دے توحید او دے رسالتنا اغا رازی نو دا حقی ٹیم دے چی ٹیم رائشی نو دمن کئی اچی ٹیم نی راگلے نو رازی نا اغا پا خپل ٹیم برازی اللہ تعالی دا حقی وقت مقرر کر لے دا وقت نمخ کی نرازی اچھ کلیں وقت رازی نبیا تاخیر پکی نرازی بیا پا قض وقت کی رازی بیا کت سوک دیر شوخ شغب کئی خو اللہ تعالی راوستی بیا بیا سوک منکون کی نشتا نخپکی گئے مخا تلوار مکوی سعوریکم آیاتی مراد دا آیاتی نل مولانا شفلی سبدا ترجمہ کردی دا منگ با اوخی و زرد چو او بخیمزا دیو تا آیاتی نشانی دا قهر خپل چاگا سزاگانی دی دل کی دا آیاتی نسزاگانی مراد دی نقمات نمراد دی او بخیو منگ دیو تا سعوریکم زبو خیم دیو تا آیاتی نشانی دا قهر خپل چاگا سزاگانی دی فلا تستعجلون تاسو تلوار مکوی بایی دا آئی خلقو نتیم شتا تلوار مکوی او دا دو اگا تلوار داری چو یقولون متا حاز الواد انکن تم صادقین اللہ تعالیٰ ول چی دا تلوار چی دو کئی دی چا سبب دی دا دی وجہ سر دا دی وجہ اللہ تعالیٰ کارا کئی سبب دا خی چی پا دیو کی اصل کی دیو دا سزا دا اللہ تعالیٰ دا گرفنا خبر ندی دا دی وجنا آغا مصیبت نا خبر ندی دا غی حالتو تا معلوم شوی ندی زکا دا گڑی وڑی ہوئی او دا بی فکرہ خبری چی دو کچھ دا والی نرازی دا والی نرازی دا سی مسئلہ دا
چی دا اللہ جل شانہ دا تاخیر ورکول سزا لا دا دلیل دا دی ندی چی دیوبانی واللہ تعالی سزا نراولی دا تاخیر کول پا سزا دا دیو کی پا گریفت دیو کی دا دی دلیل ندی چی دیوبانی اللہ تعالی سزا نراولی تلوار دی نکی دا سزا ٹیم دے خود چی دا گڑی اوڑی وی کنے جی اصل کی آقا مصیبتی سکلے ندے لیدلے ندے خبر ندی تی ندے یرک خبر وی نو سبا وی پا دنیا دا خود ایک دو دا چگی مغین و باسلی چی رائے وڑکن رائے وڑکن رائے وڑکن لکا کر رائے وڑکن ستاسو بکی فیدہ سرا اسا گوڑا خونہ دا چی تاسو بیو سکائی بے بیا بخوا سوی ستاسو آقا حمد پا منگ معلوم شی تاسو چی تاسو سکار کوا یا وسنگ چگی و باسلی اللہ تعالیٰ فرمائی چی دو دی استعجال سبب آقا صدا آغا دا چرا آغا مصیبت دو سکلے ندے دا غید حالت نا خبر ندی وی که خبر وی لو یعلم الذین کفروا که خبر شوی پوشوی دا کافران خبر شوی دا کافران حین لا یکفونا دا آغا وقتنا دا مفول بیری در یولم دا آغا وقتنا یعنی که آغا کم عذاب دا آغا ٹیم چلی که دا غینا خبر شوی لو یعلم الذین کفروا که خبر شوی دا کافران دا آغا وقتنا دا عذاب چدیس عذاب بودی راشی لا یکفون عن وجوههم النار چنب من کیدو دخل مخن اور د جهنم ولا عن زورهم ندشا دا اور بپټول طرفونو باندې پدی محیط وی نبه د مخنا من کولی شي نبه د شان من کولی شي ولا هم منصرن بدو دو سر امداد کړي شي صحیح حمایتان به هم چردو حمایت کی امداد کی یرا کدا ته معلوم شه بیا بدو دا گاڑی وڑی نه ویلی دا گاڑی وڑی بدو نه ویلی دا کفر بینه کو پدی او عذاب بانی او دا خبر بینه کوله چه متا ها ذا الواد ان کنتم صادقین خبر بانی پوی گیتا خو اصل کی بنیاد دا خبر دارین دا استعجال چه دو کئی استعجال که دی وجه نکی چه دو نا اغا مصیبت نا خبر ندی دا مسئلی بی گڑی وڑی بینه مولی لیکن اللہ تعالی فرمائی چه دا فرمائشی موجیزی چه دو کئی چه راوڑا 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 نا بائی دا آخرت اغا عذاب اللہ تعالیٰ با حدوبا نچراولی نبید مقدمات نجدشنی چی مخی بدا غیص خبری دو تخکارکی مخی بس مقدمات نخکارکی اللہ تعالیٰ تا بلکی سب ہوئی بل تا تیہم بلکی رازی بدا عذاب دیو تا بغتتا ناگہانا دا غنار دا غا سزا دا غا اور چی کم دے یعنی اغا سزا دری اور دا با ناگہان را یعنی مخی دا تمہید دا مقدماتونا مخ دے اخبار را زکر دو خو دا قیامت اغا حالت پانی خودو یقین نساتی نچی یقین پی نساتی نچی قیامت قائم شی چی اسرائی مل شی فقط قامت قیامت ہو شا نچی مل شی بدو بانی صدا شروع شی ناغا جو ناغا حانا ذکر آنے چی مخی دو یقین نساتی پائے بانی بل تا تیم بلکی رازی بدا اور دیو تین دا عذاب دو بغتتا ناغا حانا بید تمہید دا مقدماتو بید تقدین دا مقدماتو نفتبحتهم پس متحیر بکی دیو لرا فلا یستطیعون ردها طاقت پا نلک دوا پس کولو دا غی ولا هم ضرورن بدو تا محلت ورکولے کی بیا محلت پنی ہے مطلب دار چې مخ کې ټیم نه دی دا غي دراتلو مخ کې ټیم نه دی الله تعالی دا غي پر وخت مقرر کړی دی او چرایشی نه بیا واپس کیږي نه بیا تینه څوک اخلاصيږي نه ولا هم ضرور او کان الله تعالی وی چې دا د مناظری قانون نه دی زه خو راتایم چې دا بیا خپاین بیا به خپاین خو کتا سوې چې د دې څه نمونه خو په کار ده ظاهر الله تعالی دا نمونه ظاهر ول په ما باندې نه دی خو زه هم يرم چې مکه وې دا کار دا سزا ده باندې روانه ده او چې راشي د باندې بیا د واپس کیږي د خنه ستاسو په حمایتان هم نه وي او بیا ته مهلت هم در کولې کیږي نه هغه شی واپس کولې شي د فکلوم د ځان نه شي ان څوکشته چې هغه زور لګي په الله تعالی باندې او دا عذاب د خدف کی نه خپل طاقت به مو نه ده بل چا طاقت به ستاسو سره مرګري نه وي خو کتا سو ہے چنت سا امارات خو منگ تپو دنیا کی چیز منگ پی یقین راشی پکار دا اللہ تعالی امارات شتا کنا زلی تا بیانو سنگ ولقد استهزئ برسول من قبلك فحاق بالذین سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون یقینا مسخریشی پیغمبرانو پوری من قبلك پیغمبر چمخ سانہ تیر شی وی دی اغه پوری متا شان اگر زیلانو مسخری کول نو بیا چ چلو شو بیا چل دا شو فحاق پس نازل ش بالذین سخروا منهم آغا خلق بانی چاگا سخری بے کوری من ہم دری کفار نصب نازل شب ما کانو بھی اصازعون آغا شای چدو پاگی پوری سزا کولا چا عذاب الہی آغا آپ نازل شب دغا مقدمہ دا کرنے چاگو چے اللہ تعالی سزا لور کری دا آو آغا بعضی خدو تا پا خبر مستفیزہ سر را رسید لی دی چے آغا دو تم معلوم جی علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل اللہ تعالی علم تر مسامل کہتا نہیں تنو گوری اگر دو خبر مستفیض دیر واقعی دی چا دو تا بے دو قران دا وینا معلوم چھ دا خلق چھ کم دے
هغه آثار دغه معلوم بلا په قوم د هاد عجان او سمودیان په علاقه باندې بده وتل راتله. نو الله تعالی فرمایي چې دغه مې ولې نسل یې لکه دغه سي چلو دا هم دغه چلو چې استهزاء په پیغمبر پورې او د هغه عذاب د استهزاء نه د عذاب د استهزاء نه او د عذاب د انکار نه دو سي چل کو انکار یې کو د عذاب د انکار حق نه دو انکار کو هغه پورې ټوکې کولې هغه ټوکو باندې. نو دا د دې لپاره نمونه نه شوه دا د دې نمونه شوه د دې نه دا معلومه کړي چې واقعي کې الله تعالی راولي دا شی او ښکاره کوي. خو کله کله د الله تعالی حلم زیاتې جو کله چا باندې یو شانتي راولي چا باندې بل شانتي راولي. نو دا یو مقدمه ده د هغه یو دغره یو اماره علامه په کې دغه شته ولقد استوزیا برسل من قبلک فحاق بالذین پس نازل چې پاک کسانو منی سخرو منهم ما کانو به یستازیون. اے الله جل شانو فرمایي د تاسو چې اوس روغ موټ د تاسو روغ موټ څوک ساتي یا لیوانو دا تاسو چروغه دروغوال ستاسو دا د چا د قدرت سره دی الله تعالی وی دا خو زه تاسو ساتم کا ولولا کزه نه ساتم تاسو نه تاسو سخیا له تاسو دا رو محفوظ سوق ساتي ساتو بوتان ساتي هغه خو د کرکنی په سره پکونه نه پوی هغه خو تاسو نشي ساتلی دا تاسو چروغ یای ستاسو چې محفوظ دا حفاظت الله وی زما د قدرت او زما د احسان وجدا زه د باندې احسان کوم. ګور تاسو ناشکرای دا سینا شکر ہے چې دا کوم چروغ ہے تاسو دا رغواله خو ولولا ک الله تعالی تاسو اونسی لکه دا غی نظر مکه قومونو کی تیر شوی دی نو تاسو بسو خلاص هي ک تاسو زمو بوتان بخلاصي بوتان دي خزان خلاص کی کنه کنه چې ځان نشه خلاص ولې تاسو به څنګه خلاص کی نو تاسو دا رغواله تاسو دا محفوظ ولې الله تعالی زما دي احسان سر دی. اوس عجیب خبره ده چې تاسو سات په سات دي غواله او دا دي احسان ناشکری کوي. قل اے پیغمبر ته وایا من یکلوکم باللیل والنهار من الرحمن سوکتے چھ ساسو حفاظت پکے دشپیا درزی من الرحمن من عذاب الرحمن دا اللہ تعالی دا عذاب نتا سب محفوظ دا وش شروع ہے تاسو محفوظ ہے دا تاسو چا محفوظ کڑی ہے دا حفاظت دا چا دے دا دا اللہ حفاظت دے. اللہ تعالی فرمائے چھ دا اغن عرام لی بل هم عن ذکر ربهم معرضون ذکر ربهم نا توحید دے بلکہ دو سدی دا توحید رب دا دیونا دا ذکر دا اللہ تعالی نا چا ذکر دا اللہ تعالی پا توحید سرم دا غو دا قبل اولونا بل هم عن ذکر ربهم ان بل هم عن قبول توحید ربهم دا قبل ولد توحید دا رب دیونا دا معرضون اعراض کون کی دی. وس دا دی من یکلؤکم باللیل والنهار من الرحمن لگا توضیح اللہ تعالی کی ام لهم آلہت تمنعهم من دوننا دا دی لگ تفصیل کی دا دی لگ وضاحت کی اے دا دیو دا پر معبودین شک دو جدا زمان معبودین با منگا منا کی اللہ تعالی وی سوک دا چتاسو با محفوظ ساتی کہ اللہ تعالی منسی دا اللہ تعالی دا عذاب نبتا سوک محفوظ ساتی کدوی زمان گا آلہ اشتکن جی ام لهم آلہتون اے دا دیو دا پر معبودین دی تمنعهم چی دول رمنا کی دا آلہا من دونی نازمون نما سوا چی نور آلہا دی ادو دا اللہ تعالی دا غب منا کی نا دروغ وی دا اشتا نشتا دیسی دا دروغ وی دو دا ام چی رازی گن ام منقطعہ جلالین بابا دا عادت تے چی دا دری معنی دو کئی کل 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 پا معنی دا فقط دا بل بانی گردی بل ازرابی اکل کل پا معنی دا بل ابانی گردی ازراب دا ما قبل اللہ و دا ما بعد استفام دی اکل پا معنی دا نفس حمزت اللہ استفام بانی گردی دا ام دے ام منقطع مسئلہ بانی کل پا معنی دا بل اسی کل پا معنی دا نفس بلی کل پا معنی دا حمزت اللہ استفام بانی بی نب ام لہم یعنی الہم دیو دو پار آلیہ دی سشتا تمنعهم من دونی نچزم نماسی وادی دول رمنو گرزی دو منکی دا عذاب دا اللہ تعالی دا نشتا نا نشتا لا یستطیعون نصر انفسهم طاقت نلری دا خپل ځان د امداد ځان مدد نشو کول چې دونه مچان پکینی او دغه تنو اخلي کنه چې دوه خنیس ویل چې یو مچان تاسو ولې زمونږ نه دا شکرانیا تختوي دوی خو کوي وسره ورغړې خو جوړ غړې جو کته کسای زری زری کی زری زری شي کنه ځان امداد نشو کولې ځان نشو کولې ولا هم منا یسحبون نزمون ندیو څوک ساتلی شي. عربو کې مقوله ده وی صحیبک اللہ اے حفظک اللہ مطلب چی دو زمانہ چک ساتلی ہم نشی چر دو مرگرتیو کی زمانے لری کی زمان اخلاص کی ولا ہم مننا یسحبو ندیو زمانہ محفوظ کی دیشی یعنی چی زمانہ اخلاصی سک پیدا شی آئی زمانہ اساتی زمانہ دی گریف نادس ہی ندا دا دی یک لعکم بلیل و النہار دغش اس اللہ پاک دا دیو دی اعراض سبب کارا کئی د اعراض سبب کار کوي چې سره د وجود د دلایلونه دو د حق قبلولونه چې انکار کوي
سره د وجود د دلایلو نه شدود لري حق قبلولو نه انکار کوي توحید نه قبلی د پیغمبر رسالت نه مانی کاغه تا دمکی ور کی ترہیب بیان کی د عذاب ناغه پوری مسخری کی ټوکی کوي نو سره د دلایلو نه د وجود د دلایلو نه چې دو حق ته توجه نه کوي او د حق قبول نه دو انکار کوي د سیندا چې په دې حق په اثبات باندې دلیل نشته یا که دلیل شته خو په دلیل کې خلل لري دا سیندا دو چې د حق نه انکار کوي د قبلولو د حق نه انکار کوي نو دا د سیندا چې د حق په ثابتولو باندې غني دلیل نشته یا که دلیل شته خو هغه کې نقصان دی سم دلیل نه دی د سیندا بلکې چل دا دی بل متانه د بل لپاره بنا فی مقدره کې په کلام د نه فی کې غالبا په کلام د فصحاب بل م ان دا اعراض دی دیو نہ چې د دې عدم دلیل د وجه نه دی چې موږ سره په حق باندې دلیل نشته د رسول سره دلیل شته د قیامت دلایل شته مسله باندې پوهیږي لیکن خبره دا ده د دې د اعراض نه ده چې د حق باندې دلیل نشته یا که دلیل شته خو په دلیل کې خلل لدی سي نه ده بلکې بنیادی خبره دا ده چې دوی د قبول حق نه انکار کوي نو اخري سبب ادارې بنیادی سبب ادارې بل متانا هؤلاء و اباهم حتى طال عليهم العمر دا سی خبر ده چې دو او د دې پلرونه الله تعالی وو چې موږ ته اسباب د نفس ورکړي دي عيش عشرت متور کړي دي نو د هغه عيش عشرت په بنیاد باندې پښتها پښتها دو په عيش په آرام کې راغلي دي چې په نو د دې وجنه د دې شینه غافل دي غافل ذکر چې آی کې نشک پراته دي د عيش عشرت په نشک پراته دي دې طرف ته سن خیال نشته بل متعنا هؤلاء بلکہ نہ فور کر لمنگ دیوتا ان عیش و عشرت ور کر لمنگ تا اسباب نہ فور کر لمنگ دیوتا دو پا اسباب نہ فی او د آرام او د عیش کی وسی دا و اباهم دیو پلرونا حتا طال علیہم العمر چه اوگو تیر شیرے پ دیو مانی زمانات ډیره د زمانہ پ دیو او دغه آرام او عیش کی دو پراتی پراتی دغه شنه شکی پ دغه مسی کی پراتی نو هغه طرف ته سر نه فکر نشتا د دیو جن دو اوتی بوتی وی کله ودا چلله کله ودا چلله کله ودا چلله او اخه کی چسړې پ عیش کی پروتی کنه جی موټر کی ته وسی او هغه ته غر هغه ته پوچی بجو غر دی غاړی ته لاړ شي هغه طرف ته لاړ شي او کرسی دا او فلان کې ر کړپ کړو پ دا کله سدی کله دی یقینا داسی مستی و داسی نشد داسی دیتا اللہ جل شانہ متاع الغرور ہوئی دا دنیا دا زینت دا دنیا دا کر و فر دیتا متاع دسی یقینا دوکا کئی بیتا بوئی چی دے چرتا پس مکہ ندے روان دے چرتا بنی آدم ندے بلکل داسی روانی چی تو تحریان شی اکا دا نشد چی کم دا دراحتا او دا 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 آرام و دراحتا و دا نعمتون دا نشد چی دا یو عجیب شی دی اللہ تعالی دی نشد کی فاتح بل چل نش دا خد دلائل شته په قبول حق باندې د حق دلائل شته خلل پکې نشته خود چې دادا کار کې د په دغه بنیاد باندې کې بل متانه حال بلکې آرام او عيش موږ ور کړی دی او د روپ لرونو ته حتا تو علی علیهم نو چې په دې طریقه باندې په دې باندې وګت شیر عمر یې او ډیر عمر په دې باندې دغه شان تیر شوی دی نو هغه نشامس نشکی او په مستی کې پراتری د دې نه غافل دي او الله تعالی فرمایي چې س تنبیحات خوشته دی لیکن عجیب خبردار چې د تنبیحاتو نه فکر نه کوي د تنبیحاتو ته سوچ نه کوي دا غینا فائدہ نه حاصله تنبیحات خود څه تشریعی تنبیحات دي تشریعی تنبیحات خوش شارع ورته بیان ای پیغمبر ته مبه اوس کله چې مکه وای کنه بیا بده باندې دا شیرا شي دا بده باندې راشي دا بده باندې راشي تشریعی تنبیحات خوشته دسی قرائن او دسی امارات الله تعالی د رسول په ذریعه سره دوته بیان کړی دي چې مکه وای دا کار لیکن تکوینی تنبیحات تم اللہ تعالیٰ قائم نہ دو تشریعی تنبیحات نہ فائدہ اخلی شاغی تو گوری و واپس نہ دو تکوینی تنبیحات نہ تشریعی تنبیحات کو پیغمبر کا بیان دے لکہ مخ کے تیر شو او حاجر تکوینی تنبیحات دا دی افلا يرون ان ناتی الارض نقصها من اطرافها افهم الغالبون دو نہ گوری دیتا شمن گرات لکو اغاز مکیتا نن قصها چی کمو منگ اغیلر ددو دو ملکیت نہ ددو دو ملکیت نہ سات پسات یو باش د ټول طرفونو نمینه طرف یاد اطراف ورځ مکه نه موږ اس مکه ترات لکو د سی رات لو تک چې موږ کمو په دو باندې نن قصوا چې موږ کوو د مکه لره په دو باندې د دود ملکیت نه وباسو په زرع عيد فتوحات اسلامیه سره من اطراف یاد ټول طرفونو نه نو څه خیال افهم الغالب اي دوبه غالبان دوبه اوچت شي او راځي به خبره کوي
دیو طرف نیو طرف تعالی قفت حشد بلینا د بلینا د بل بدی طریق سره منګه اغه فتوحات اسلامیو په ذریعه سره منګه اغه مکه رور بدمه د مکه مو د دود ملکیت نه وباسو د دود حفاظت نه وباسو او د مسلمانانو په قبضه کې راولو نو دو سخه له چدو په غالبان شي نه بای حق په غالبی پیغمبر اگر کل لگ وخت پاره دو مغلوب دی لنګ وخت پاره دو بے سر و بے سامان دی لیکن انجام کار دا دے انجام کار اللہ پاک دین تور کرنے دے الاسلام یعلو ولا یعلا دا مخامخا دو غالب کی نو دو ندی غالب افهم الغالب ادو غالب شی دا تکوینی نشانی دو تا ندی راغلی دا تکوینی نشانی دو تا ندی راغلی لیکن د دې تنبیحات سره سره تشریعی هم دی او د تکوینی تنبیحات هم دو تراغلی دی د دې باوجود کدو جہالت کی د دې باوجود کریو نا دغه کی دا جہالت باندې لګی سرکشی باندې لګی طغیان باندې لګی نتو تو یا پیغمبر چې د دې باوجود چاله ک تنبیحات ته قائم هم تشریعی هم تکوینی او خبره حق ته بالکل واضح دی او د هغه باوجود لا نسلم په ډیره باندې اوسړی ناسی دو دھاگا شان سرکشی کیری پ طغیان کیری پ جہالت کیری پ انکار کیری شان کہ پیغمبر تو تو آیا چه انما انذرکم بالوحی زتا سو یروم د اللہ تعالی د عذاب نا پ زری عید وحی سرت ما تا اللہ تعالی وحی را دا کرنا زما صرف کار دادے زما کار دار چتا سو یروم پ زری عید وحی سا دا اللہ تعالی د سزا ن زتا سو یروم اس مسئلہ دار اساس مثال لے د کھنو اکون سره आवाज نه اوري چې ته يرای نو دو आवाज نه اوري کله چې دو ته د الله تعالی طرف نه د فرشتو د پیغمبر علی السلام د طرف نه د الله تعالی د ترهیب او د الله تعالی د سزا خبره اورول کیږي او دو هغه باندې اورول کیږي نو دو نه اوري نه اوري یعنی مطلب دا چې هغه په واقعي کې ضرورت نه پری واسي هغه ته توجه دونه کوي نو مثال د کڼو دی ولا يسمع الصم نه اوري کان الدعاء بلنا اذا ما ينظرون کله چې دو اورول کیږي ولا نو دو پدی حالت پنے جہالت کہیں پیغمبر تو تدا غو جہالت ناڑا میں خبر ہوتا کہ وز چ کمنے وے منے کنے منے وہ صرف اللہ تعالی طرف نہ منذرم تا اسا او اساس مثال لکھنو دے لیکن راضی بدمانی اچراغ دمانی کچری راشد بانی بیا بساس عالی ہمت منگ بیا مو بیا بساس اگ اوچت ہمت پسئی دا اللہ تعالیٰ دا سزا پا وقت کی زخور تیم چیزے وہ یرے گئے چی نہیں یرے گئے وقت آغشن پا جہالت پانی برقرائے نستاسو آغا عالی حمد پا منگا معلوم کو چستاسو آغا اوچت حمد پا سئی ستاسو آغا اوچت پا حمد پا دائی وَلَا اِمَّا سَتْهُمْ نَفْحَتُمْ مِنْ هَذَا بِرَبِّكَ کورس دیوتا نفحتن سلگونی بلاس لگونی تپ لگونی معمولی رائحا معمولی غنی معمولی غنی اثر دا عذاب پورا عذاب نه نفحا د هغه هغه د دور هغه تپی هغه بلاسی وی هغه ته وي نو ولا امستون کور سدیو ته افحت نو سلک بلاس لگ تپ من عذاب ربک د دو هغه همت پدای چې د قوا ویلا دی دو بسوي هو یا ویل نه از منګه کم بخته ای از منګه هلاکت ته قران ان کن ظالمین بشک من ظالمانو بیا خو کار خدا دی بیا بسوي دیو چې ان کن لیکن په دغه وخت کې دا اقرار د جرم دا په وخت کې به نه قبلېږي الله تعالی په وخت نزول العذاب کې دا مجرم بیا دا جرم اعتراف د جرم وخت دی د اعتراف د جرم په وخت کې چې ته اعتراف د جرم کې الله تعالی ته ندامت وکړي الله تعالی مهربانه دی به قبلې لیکن چې عذاب راشي په عذاب کې خود به دوی چغې وباسي دوی بسوي د دوی هغه علوی همت پدای چې دوی بدای چې ان کن ظالمین او الله جل شانو وایي چې یقینا بدای راځي دا د دیو په دی کفر باندې سزا به یقینا درځي د دې وه مقرر دی د سینه ده چې الله تعالی دولا بالکل مطلق العنان پرې غدي نه دا به یقینا درځي دنیا کې الله جل شانه کو وخ ور کړې ده نو دا تاخير د عذاب دلیل په عدم وقوع د عذاب باندې نه ده بلکې د دې یو ټیم ده الله وایي چې هغه ټیم به زه خپل تخ پکې نه ما قاضي بشم ونضع الموازين القسط ليوم القيامه ټیم دې ټیم په ټیم کې هم پوره پوره تحقیق کو اچ پوره تحقیق کو نو پوره سزا بور کو داغه یو وخت دی داغه وخت نه مخ کې راځي نه او پوره سزا او د هغه چرایش نه بیا واپس کیږي نه ونضع الموازين القسط قسط دا موازين صفت دی لیکن چونکه چې مصدر دی اغلا یسنا ولا یمو دی کني موازين جمع ده او قسط مصدر دی نه د موازين صفت خو محمول په موصوب باندې نو دا حمل مصدر مبالغتن دی یا رجل عدل پشانت یا مجاز فی الحذف دی
وندعو الموازین زوات القسط زوات تکے پکے مات آغا طولونا آغا تلے چھ آغا انصاف والا تلے دی منگ بکیدو میدان حشر پیغمبر علیہ السلام نحر تیائشن تبخصو کچھ یا رسول اللہ خیامت پر ازی میں نے مستاد سو کی یادی وی آئیشی دری وقتوں نے دیچائی کی ایس سوک دی ایس چاہ یاد آشنے کی دری حالت دی یو دعال نام عمل نامو دور کولو چھ پدغا وقت کے دہر سڑی اخپل ذات فکری چھ ماز ما عمل نامو پا خیلہ سراکی کز ما عمل نامو آلا پا گسرا سراکی دیکھے دی چاہ خیار بل چاہتا نہیں او بل دو طول پا وقت کے چھ خوش ما دا طول بسنگ کی یار چھر چاہ آغا تلی دینے کی درنیشی عام آواز وکړی شي چې کامیاب شو او چې سپکې شي عام آواز وکړی شي چې ناکامه شو خساره کې تباه شو او درېیم پولیس رات باندې تېرېده دې کې څوک د چا یاداش نه کوي انبیاء علیهم السلام خو د دې نه محفوظ دي هغه د خپل امت خیال ساتي لیکن ما سوا د هغو نه هر سړی په دغه دریو مخو کې هیڅ څوک به د هیڅ چا یاداش نه کوي نه پلار به د مور کوي نه مور د پلار کوي نه بد پلان کوي نه فلان کوي هیڅ څوک به نه ده اللہ تعالیٰ فرمائے چھے منگ با یہ وقت سے یقیناً کہو داکار وندعو الموازین القسط منگ با اگدو اغتل دے انصاف دا قیامت پر زبانے دا تلل دا اعمال دا بندگان دا پارا اولی تلی دا حساب ولی کئی دا دی وجنہ چھے باقیدہ دا اعمال موافق سزا خودے ورکی باقیدہ باقیدہ دا اعمال موافق سزا دا با من خام خواہ اگدو وندعو الموازین تلی دے انصاف تلی یواد دو وی خود جمع چیزی کر کر لیا تعظیمی جامع دا یا جمع چیزی کر کر لپے اعتبار دا موزونات و سر دیزا که موزونات دیر دی کنی تلی آواز یا محتمل دا چی دی ایمان دا کفر دا پارا یو تلی یو دا نور اعمال دا پارا بلن تلی یا کیے چی دا ار قسم اعمال دا پارا یو تلی پا دی بازار کتا سل جلی دی اس پنی پیوشی تلی گوڑا چی پا بلی تلی تلی او زر سر زر سپین زر پا بلشی بانی تلی لکه څنګه چې د مختلفو اشیاو لپاره مختلف قسم تلی وي نو کېدای شي محتمله ده یا جمع تعظیمی ده یا جمع په اعتبار د موضوعاتو سره ده په اعتبار د اشخاصو سره ده زما ځان له تل سازان له ځان له دنیا موازین شو نو یا تلی متعدد دي یا تلی یو ده وندعو الموازین القسط من بکیدو اغتلی دی انصاف لیوم القیامت فلا تظلم نفس شیئا ایس نمو نظلم پچانی کیگی کتا اعمال کم کڑی نو کم بکی کزیادتی کڑی کمیگی نو گنا دی نہیں کرے نہ پتا بس نہیں صاحب دو دنیا کی بجلی نہ دا سیزلے حکومت تپسی عمر بلاول چو تحریانی دا زین خلق دا متحیر گردی چکر پرش دا سی چری نہ دا چتا یو گنا نہیں کرے پتا بس اولی کلے شی دا سی نہ دا چتا اعمال حسن ډیر کړي او کمی صاحب شی دا سی چری نہ دا فلا تظلم نفس شیء وان کان کبید عمل مثقال حبت په اندازه یو دانی باندې من خردل دوری سپلانی سپلانی ته وای پوری اوره دا یو ګل هغه ډیر معمولی دا سره چې غوختو ا دې خشخاش ور دانی نوم زیاته وړه دانا دا و ان کان کبی دا عمل مس قال حبته من خردل اتینا بها من حاضر او غیلرا وکفا بنا حاسبین او منګه د حساب د پر کافیو منګه بنا کافیو منګه حاسبین حساب کون کی الک کل دی شلو کی نو سره حسابو کی لیکن دا نه غلطی وشي یا لک تا حساب سم نه نه کړل ک تخراش کنه ته دا حسابو کدا غلط کړل الکسان به کوم غلطی شاره کته خورا شکنه ته دا وای خدای وای چیزه حسابو کما غا د کانی کرخی هغه پوری هغه کی غلطی ملتی بالکل سوال پیږي کی چی غلطی راشی پکتا وکفا بنا کافر کافی یو منګه حاسبین حساب کو ان کی زما په حساب کی غلطی ناراضی هغه سم حساب بیا کنه سم حساب حساب لغت کی عد تو شمار دو حساب په لغت کی څه ته وای شاد اشرا کی حساب څه ته وای اللہ یو دعا دریا سلور منگتب آیان حساب سے تو یہ پشارہ کی خلق تا علمی ضروری دے پا نفوس دا مخلوقات کی پا عد دا اعمالو او پا لہو پا علیہ دا اعمالو بانی خبر پوشو تا اس چیسا وقت کلے مس پخینس کلے کسار مس کلے مس پخین چینس کلے گن اللہ لگانی حساب پا لغت کی عد تا وی او پا شرح کی حساب سے تو خلق د علمی ضروری دی په نفوس او د مخلوقاتو کې په سبانه په عد اعمال او د تبانی او په لهو او په علیه د اعمال او د تبانی الله تعالی بدهی علم پیدا کی په نفوس او د مخلوقاتو با کې او د سی علم پیدا کی چې دغه معاملن میکړي دی او د دې دا فائدہ را یا د دې دا وبال هغه باندې پوت په دا خو الله تعالی یو سکند کوم کولې شنه خو یو کولې الله تعالی تا کن فیکون لیکن د دې سره سره الله تعالی تعاب خلق سره چې حساب کې په مقدار د څلور رکعات مزبانی کوي څلور رکعات مزي دغه مر دا الله تعالی ډیر بدامه کار کوي
کنه دا په لګ غنی ان کوم کول شه خو الله تعالی ایتو کی کون فیکون ذات نه الله تعالی وی دا حساب چې زو کم زما حساب بیا بالکل کافی شافی وی غی کی غلطی نه راضی بل چاته بیا ضرورت نه پیږي دا دا دغه پوری د توحید ذکر عمره او په دې کې بیا غه پر رسالت باندې د رسالت انکار باندې تشنی عمره لبیا او د توکید د رسالت او توحید د پاره الله تعالی او د انبیاء علیهم صلوات والسلام قصص بیانې ول سپسی الله تعالی بیان کړی دی و جنتی د سوره انبیاء زکه چې د انبیاء ګر شوا کوي په بیان راغلی دی دا د رکوع پر به ولقد اتینا اتا السما مخ کې ویل چې په قصص د انبیاء سره تایید د رسالت او توحید څنګه راځي د هر پیغمبر خدای او توحید وی او د رسالت مسله خو ظاهره ده ځکه چې هغه رسولان د نشي نذیر چې موجود شي تایید راځي کران شي شنا ناشنا خبر خونه ده پیغمبر رسول الله سلام ته الله تعالی پیغمبري ورکړی ده ځکه نور انبیاء علیهم السلام ته هم الله تعالی پیغمبري ورکړی ده دا نور انبیاء ذکر چې شي نو نظائر بیان شي په نذیر سره شي تایید راځي یا د نور انبیاء ذکر چې الله تعالی بیان کی هغه نور انبیاء ذکر هغه خو اخبار عن الغیب ده رښتینی اخبار عن الغیب دانه مگر دا معجزه را معجزه دلیل پیغمبري نو په دوه طریقو سره رسول الله سلام د رسالت تایید راځي او د توحید تای خو ذکر راځي چې هر پیغمبر اولنی دعوه دا وی چې تاسو الله معبود ور حق ته دغه بل څوک لایق د عبادت نشته فرمایي ولقد اتینا موسی هارون الفرقان و ضیاء و ذکر للمتقین بشک ور کړم موږ موسی علی الصلات والسلام ته هارون علی الصلات والسلام ته الفرقان فیصله د فیصله فیصله سره د فیصله شی سو چې هغه د دې غلبه او د دوی په دشمنانو باندې سات په سات په وخت وخت باندې الله پاک د حضرت موسی علی السلام د هارون سره امداد کړی دی وفتناک فتونا حدیث الفتون یو حدیث دی هغه د حضرت موسی علی السلام هغه مختلف واقعې په کې ذکر شوی دی ولقد اتینا موسی و هارون الفرقان د فیصله شی و دیا ان او د سی کتاب چې هغه د دوی زړه پرانا کېده ځکه چې هغه د هدایت کتاب او و ذکر او نصیحت نصیحت یعنی د خلق د پاره د نصیحت ذریعہ وا د موسی علی الصلات والسلام د هارون علی الصلات والسلام امداد د متقیانو د قلوب د پاره رڼا وا او عام خلق د پاره و ذکر نصیحت او دا فرقان او دیا ذکر دا صفات اگر چې متعدد دي خو دا د یو بل سره لازم دي خو د مراتنه تورات شریف دي نو ورکړ موږ موسی علیه السلام هارون علیه السلام تر فیصلې شي کتاب ځکه چې هغه ما بین حق د باطل کې فیصله وا هغه د تیری او د ظلمت او کفر د پر رڼا وا او د خلقو د نصیحت هغه سو د پر غزي کرو لیکن فائدت نه متقین اخلي للمتقین نو فرزګارو د پر متقین هڅه ته وای زخم په بریتانو لاس راکاګم ته زما او متقی بل نشتا بل ارسه راکاګي څوک ځانته بدمعاش وی لګا الله تعالی وی چې متقی څه ته وای الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعه مشفقون چیریږي درب خپلنا بالغيب بيدل دل د الله نه چې الله تعالی لیدل نه دي او دود الله نه یریږي او د دغه یری د وجنه وهم من الساعه مشفقون د قیامت نه یریدون کی وی ای د قیامت ته سزا نه او د قیامت ته دهشتونه نه د قیامت سختونه یریدون کی چې الله قیامت خو زبردست سختي دي نو اوس که زمونږه او ته خوشان دي رسامت دي د الله تعالی خو سمد ذات ته بے نیازه بے احتیاج ذات ته پروايي نشته ابتراد صورت نو دے پر مضمون توحید رسالت اور دی پزیمن کی چکم مخالفین در رسول مناغید معذب والی ذکر مدو بعض پا دنیا کی اور کل پا آخرت کی دی ذکر چا آخرت کی خبا اللہ تعالیٰ طول تصداور کی اور دنیا کی مباز تکرے نغا نصب کرے دی حلاکت اور دی مضمونین دو دوار دو تائید دا پارت اللہ تعالیٰ دو بعضی انبیاء علیہم الصلات والسلام قصص ذکر کی مضمون د تائید د مضمون د رسالت خدا ظاہر ذکر د انبیاء علیہم الصلات والسلام ذکر کی اور د توحید تائید ظاہر ذکر چہر رسول داعی الی توحید
دا تقریبا ولس انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام دی خصو دو دعا پکی ذکر شی دی قصص پر دلگ دی انبیاء علیهم السلام ول ذکر شی اول موسی علیہ السلام و هارون علیہ السلام جی کرو اجمالن چو لقد آتینا موسی و هارون الفرقان و ضیاء و ذکرا او تم ور کر فرقان تورات شریف فارق بین الحق والباطل او اغزیا یعنی دا ظلمت تا کفر دا پارا آغا دا غیدر لکولو دا پارا آرانا او پن او نصیحاتو لپارا دا نیکانو خلقو متقیانو دا پارا او خوزی کر دا ہر چالا پارا پن او نصیحات تا ہر چالا پارا خودم روچ فیدتینا متقیان اخلی کم خلق سے اللہ تعالیٰ نے یہ دن کیو دا متقیان کم خلق دے الذين يخشون ربهم بالغيب چه بحالت غیبوبت کی چہ اللہ نے دل لے اللہ نے یری داغت سزا نے یری او دتا وی وجنا وہم من الساعه مشفقون او د قیامت نا دہاغی د احوال او دہاغی د مصائب او تکالیف نہ دو یل ساتن کری دہاغی ذکر را او دا د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ فرمائے لکہ سنگ کہ ماں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تا ہارون علیہ الصلوۃ والسلام تا تورات پر کڑو چھا غدا دلی صفت او پکیتا نو دا غرنگی تا تم ماں قرآن در کڑے دے چا کثیر الفائدہ کثیر المنفعت تے دا یو صفت ذکر شوئے رے لیکن دا دڑی رو کمالات دا پار جمع کون کے رے وہا دا ذکرن دا قرآن چھ ماتا تا در کڑے دے دام یو نصیحت تے دا اور جس نے صحت تے چھ مبارک تھے یعنی کثیر الفائدہ رے برکت کثرت تو انزل اللہ منتا تدر کرے دے اف انتم لہو منکرون اے منکرین تاسو دے دغشان کتاب میں انکار کے وچرا ذکر مبارکن نصیحت تے او کثیر الخیر دے شیر دا کثیر الخیر والے بدہی سرگن دے اف انتم لہو منکرون تاسو دے دین انکار کوئے دا مناسب خوندا سرے خوشی تو گری تیر انکار قابل لے کا نہ دے یعنی ددی جہت نے چرام و نزل من اللہ دے ددی جہت نے تاس انکار کا ودا خبر و غلط ددی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام و ہارون علیہ السلام جی کرنے بعد اللہ تعالیٰ فرمائی ولقد آتینا ابراہیم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جی کر دے در قصص و دا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دا توقید دا پار ذکر کئی نامک کی دا ہارون علیہ الصلوۃ والسلام و دا موسیٰ علیہ السلام دے اعتبار کتاب جی کرو داوس ابراہیم علیہ السلام غوا خیر چھی کہ مسئلہ توحید ظاہر ہے تفصیل لے پکے تت او مسئلہ رسالت تم تائی دی کہ اللہ تعالی پیغمبر مبوس کرے دین دا پیغمبری سینے ویشے نہ دے بلکہ دا دیر پیغمبران